بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه ټول ستړي مه شئ. خدای دې وکړي چې تاسې به روغ جوړ خوښ اوسئ. یو ډېر ښه سهار به مو هم راپیل کړی وي. د چهارشنبې ورځ او نن بیا هم د روڼ سهار په دې 2 ساعته خپرونه کې بېلابېلې برخې او موضوعات ځای شوي دي چې اړوند مېلمنو سره به پرې بحث او خبرې ولرو. نو هغه برخې چې نن خپرونه کې دي د دې په اړه هم معلومات درکوم، خو لومړۍ برخه کې بیا هم یادونه کوو چې زموږ د خپرونې لومړنۍ برخه د ستونزو د اورېدو، د مشکلاتو د شریکېدو او د بېلابېلو موضوعاتو په اړه د نظر شریکېدو لپاره ده. نو که تاسې هم غواړئ چې خپرونې ته راشئ، راسره ګډونوال شئ، برخه راسره واخلئ، کولی شئ خپل ټلیفونونه همداسې په فعاله کړئ. 080 611 دا د اړیکو شمېره ده او پر همدې شمېره خپرونې ته راشئ. زه احسان صاحب یم او د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په همکارۍ او ملتیا یو ځای په دې خپرونه کې ستاسې درنو خدمت کې یم. نو بېلابېلې برخې لرو او د هغې ټولو په اړه به هم خبرې ولرو، خو بیا هم یادونه کوو چې د خپرونې لومړۍ څو دقیقې یا لومړۍ برخه د همدې لپاره ده چې تاسې پکې ستونزې مشکلات را سره شریک کړئ او هغه ستونزې مشکلات که تاسې ورسره مخامخ یاستئ هم عموم کې موضوعات وي، نو هڅه به هم دا وي چې تر مسؤلو چارواکو یې ورسوو. او د پوښتنې برخه کې هم میلمانه چې موږ سره هره ورځ وي د بېلابېلو ادارو مسؤلین، نو هغوی سره هم ستاسې ستونزې شریکوو. نن خپرونه کې یادونه کوو چې د امر بالمعروف وزارت ویان به راسره خپرونه کوي او بېلابېلو فعالیتونو په اړه، ولایتي سفرونو په اړه، شکایاتو په اړه، نو په دې به هم خبرې ولرو. هغه برخې چې نن خپرونه کې لرو د دې په اړه هم درته وایم، خو موضوع هم یادوم چې نن خپرونه کې په دې موضوع باندې بحث او خبرې به ولرو له تاسې سره چې ماشومانو ته ناسم نومونه ویل یا بد نومونه اخیستل، په دې باندې خبرې لرو چې دا څه ډول یو کړنه ده او څومره بد تاثیر لري. دغه نومونه بیا په راتلونکي کې هم ځای خپلوي. په همدې به خبرې ولرو. د ښاري راپور برخه هم خپرونه کې شته ده او نن به ښاري راپور برخه کې په څه باندې تاسو ته راپور وړاندې کیږي. نو د خلکو هغه چارې، وضعیت او د بازار حالت وروستیو کې دا د قیمتونو ښکته پورته سره زما هدف د ډالر او د افغانیو دی چې بازار باندې څومره تاثیر کړی دی، په همدې به هم خبرې ولرو. او د دې ترڅنګ ټولنیزه برخه کې بیا د دعا کولو باندې خبرې لرو چې دعا کول، د دعا کولو آداب، طرز طریقه، څه ډول دعا غوښتنه باید وشي، دا هم لرو. ننګرهار ته به ولاړ شو، د بېلابېلو اړوند موضوعاتو په اړه خپل همکار سره خبرې ولرو. هغوی به راسره د ننګرهار ولایت اړوند موضوعات شریک کړي او ورسره څنګ کې بله چې د انټرنیټ دنیا او نړۍ ته هم ورځو چې انټرنیټي معلومات او بیا زموږ معلومات څه ډول راټولیږي، څه ډول ترې استفاده کیږي، د سیمې هېواد او نړۍ حال درسره شریکوو. وروستۍ برخه مو بیا نو مخکې مو یاده کړه چې د امر بالمعروف وزارت ویان به راسره خپرونه کړي. اوس به ولاړ شو د اړیکو پر لور. بله، السلام علیکم. مرونه تاسو سلام، د تاسو همکارانو سلام او ټول افغانستان محترم ولسمشر. وعلیکم سلام. ستړي مه شئ، هرکلی سهار مو په خیر. ژوندی اوسئ وروره، خیره دې چې تاسو هم روغ جوړ اوسئ. ډېره مننه. که ټلویزیون نه لږ فاصله واخلئ، غږ موږ ته بیرته راځي او ستاسې غږ هم بیا زموږ سره یو څه ټکر کوي، نو مستقیم به ټلیفون نه خبرې وکړو چې غږ مو یو بل ته ورسېږي. مهرباني، څو خبرې کوئ، له کوم ځای مو اړیکه کړې؟ ډاکټر خالد څخه خبرې کوم، لغمان ولسوالۍ تاسو فرمایشي لپاره. مننه کور ودان ډاکټر صاحب، مهرباني. ژوندی اوسئ وروره، خیر. موضوع خو ماشاءالله ډېره جالب او ډېره دلچسپه موضوع ده. بلې ماشومانو ته د هغوی سم نومونه نه اخیستل او غلط نومونه اخیستل، دا واقعا هم موږ په افغاني ټولنه کې یا پښتني ټولنه کې ډېر زیات رواج دی. د هغه کوم نوم مثلا د احمد وي، هغوی ورته په غلط ډول یو نوم اخیستل کېږي. نو دا هم د دې ماشوم په رواني لحاظ باندې چې کله دی غټېږي، موږ نه د ده دغه نوم چې دی ورسره اشنا کېږي چې دا خلک ولې ماته غلط نوم اخلي، دا هم یو دانه ډیپریشن خواته بیایي او دا یو غلط نوم اخیستل دا هم یو په دماغ باندې یو تروما ده، یو ضربه واردېږي که نه، روحي ضربه. وخت په تېرېدو سره دغه ماشوم داسې حالات ته ډېر ډیپریس کېږي. دی په دې ټولنه کې داسې فکر کوي چې دغه نوم د ما بد ده، ولې بد ده، علت یې څه ده،
نو بیا دې ته اندېښمن کېږي وخت په تېرېدو سره بیا دی د شدید ډپریشن خواته ځي. کله چې ډپریشن ته لاړه دی د به د زندګي له ستونزو کړاوونو سره مخ شي. دی په ټولنه کې د ښه پرمختګ هیله نشي درلودلی او هغه هیله توقعات چې دی په مخ کې لري هغه ورو له ده نه ورځېږي او د زوال په مخ باندې ځي. نو دی که څومره قابلیت ولري، که څومره د پوهې وړتیا ولري، که څومره مثلا د ده هغه ذهن کې د ښه پرمختګ کوالټي هغه له منځه ځي چې نه په همدې صورت باندې چې ده ته غلط نوم اخیستل کېږي. نو دغه څه باید په نظر کې سره ونیسي. زه خپله په دې ماشومان کار څنګه چې کلي کور ته ولاړ شم خپله وظیفه کوم چې کله کلي کور ته ولاړ شم نو زه ورته وایم زویه ته راشه زویه صاحبه ته زویه ته څنګه یې ښې له ماشومان ما سره ډېره مینه کوي او داسې الفاظ ورته چې معلوم ما سره ته راشه زویه مچو راکړه مثال واړه ماشومان یې که نه زویه مکتب ته ځي یا مثال داسې الفاظ ورته چې معلومه شي تاسو مکتب باید وایي که خط یې لیکلی زویه هغه به راته وایي چې و یا نه بیا بل وایي چې یاره و یا نه یې ده لیکلی نو دا هر ما داسې ولو که نه شي خپل ماشومان یعنې بیخي زه پېژنم نه چې په یو منطقه کې یم زه دوی ته ډېر داسې تشویق هغه ورکوم هغه ورته وکړم نو دا ډېره ښه ده ځکه آینده د افغانستان همدغه ماشومان دي. نو مور پلار یې کاکاګانې ترونه یې په کلي کور کې باید دغه غلط نومونه دوی ورته وانخلي. بله ډېره مننه ډاکټر صاحب. رښتیا هم تاسې ډېر ښو اړخونو ته اشاره درلوده. یو د نیمګړو نومونه اخیستل دي، یو نومونه غلطول دي، یو ورته بیا ناسم نومونه اخیستل دي. مثلا که د یو چا نوم ګلخان وي هغه ورته ګلی وایي یا ګل عالمي ګلی ورته وایي. همدارنګه مثلا خان محمد خانی ورته وایي. یو خو دا نومونه نیمګړي اخیستل، بل ناسم اخیستل. د دې ترڅنګ یو شمېر نور نومونه چې متاسفانه زموږ ټولنه کې یو څه عادت ګرځېدلی دی. مثلا ماشوم ته وایي غټ سر یا کوږ سر یا داسې نور، یعنې دغسې ځانګړي نومونه چې بیا په راتلونکي کې که دی ځوان هم شي خلک ورته هماغه نوم اخلي. بېشکه وروره لکه څنګه چې تا په خالپاز ویلې واقعیت دا په کلي کور کې ډېر زیات دي ولو که د اطرافي سیمو کې یعنې باید یو څه ګوره رسول الله مبارک هم ویلي وایي تاسو یو چا ته چې نوم اخلئ پوره نوم ورته واخلئ. لکه مثلا احمد الله څومره ښایسته د طب له لحاظه که یو څوک چا ته ښایسته نوم واخلي د هغه ناروغ احتمال زیاتېږي. اوس مثلا احمد الله احمد جانه نو دا دغه مریض دې ته تشویق کېږي چې ډاکټر ته ټول هغه کوم چې کمپاین چې د هغه ورته تشریح کړي. خپله ناروغ ورته چې په دې ځای مې درد ده په دې ځای مې هغه ده. که ته اوس په ټولنه کې یو څومره یعنې یو سرشاره ماشوم وي که ته ورته احمد جانه په راسته دې خوا ته هغه ګوره ډېر متاثره کېږي له دې هغه نه. او هغه خلک چې هغه نومونه لکه ګلای ګل محمد یعنې دا ډېره بده ده. یعنې دا هغه د باندې لکه یو ملنډې رشخان وهل دي د په ټولنیز ژوند باندې داسې یو ملنډې وهل دي. یعنې هر څوک اوسي که زه اوسم داسې نه چې زه مثال وایم چې یاره که زه اوسم یو چا ته باید داسې نوم واخلم چې دروند نوم واخلم تر څو هغه د ما دغه د نوم لفظ ویلو نه وروسته هغه متاثره شي وایي چې واقعیت دا څومره مثال د ما دا نوم څومره ښایسته نوم ده. نو موږ الله اشرف المخلوقات پیدا کړي. اشرف المخلوقات دپاره باید ښایسته نوم غوره کړو. هغه نوم یې مثال د خبرې پلار مور اول نه پیښی همغه نوم باید موږ دلته واخلو. که هر چېرته اوسي که مثال په هره سیمه کې اوسي مثال د هغه ښه نوم اخیستل په دې باندې دلالت کوي چې د هغه مثال څومره نوم خپل ته دومره شخص هم خوږېږي د ورسره. بله رښتیا هم ډاکټر صاحب همدغه تاسې چې کومې خبرې وکړې دا مهم اړخونه دي دې ته باید سړی نظر وکړي. خو یو خبره هم دا ده چې مثلا که ماشومتوب کې یو چا ته یو نوم اخلي که ناسم نوم ورته واخلي یا ورته د مینې نه ځینې نومونه اخلي خو دغه نومونه بیا د دوی په شخصیت باندې هم تاثیر لري، په ژوند باندې هم تاثیر لري. راتلونکي کې ډېر زیات ناهیلي کېږي هم چې مثلا ولې ورته دغه ډول یو نوم واخیستل شي، څه کمایه ده یا څه مسله ده. مثلا یوازې دا نه مثلا تنبل نوم په یو چا کېښودل شي تر اخیره بیا همداسې تنبل ورته اخیستل کېږي. ډېره مننه ډاکټر صاحب چې راسره وایي. قربان دې شم قربان دې کور ودان خوشحاله شئ. ماشومانو ته ناسم نومونه، نیمګړي نومونه یا غلط نومونه اخیستل هغه موضوع ده چې نن خپرونه کې پرې غواړو بحث ولرو. ښایي تاسې هم په کور یا چم ګاونډ کې همدغسې څه سره مخ شوي یاستئ یا خپله کورنۍ کې ښایي چې کله ماشومانو ته یو څه نومونه واخیستل شي یا ځینې نومونه داسې دي چې مثلا که د ناز نه یو بل ډول خو ښه نوم که واخیستل شي بیا ستونزه به نه مشکل نه خو یا مثلا په ماشومانو باندې بهرني نومونه کېښوستل یا داسې ناسم نومونه کېښوستل چې هغه
رښتیا هم د ماشوم پر هغه شخصیت باندې چې دی راتلونکي کې لري په هغې باندې بد تاثیر لري. نو همدغسې نومونه چې غلط وانخیستل شي یا ناسم وانخیستل شي یا هم نیمګړي وانخیستل شي، موږ تاسې ډېر داسې ګورو بیا په لرو پرتو سیمو کې چې د یو سړي به پوره نوم یو شی ویل کېږي به ورته بل شی، هماغه د هغه کیسه شي بیا چې کله خان بیا خان محمد شي بیا خان محمد خان شي که نه. نو یو خو هغه حالتونه دي او یو دا ده چې که یو څوک که ماشوم وي که ځوان وي دته باید خپل پوره نوم واخیستل شي، یا اول خو دا د نوم ایښودنه چې دا موږ ته په والدینو باندې د هر ماشوم یا د اولادونو حق دی چې په لومړي سر کې د ده لپاره غوره نوم، ښایسته نوم، ښکلی نوم کېښودل شي. دا هغه لومړی مسؤلیت او حق دی د ماشوم چې پر والدینو لري. د والدینو مسؤلیت بیا همدا دی چې ښه نوم ورته غوره کړي. خو که چیرې خدای مه کړه همداسې پخواني یو شمېر نومونه چې ډېر فکر نه کېده یا مثلا هغه یو طرز ټول جوړېده، هماغسې باید نوم کېښودل شي، هماغې طرزونو کې بیا یو څه ستونزه را پیدا کېږي. نو تاسې هم که غواړئ خپرونې ته راشئ، د موضوع اړوند را سره خپل نظر شریک کړئ، خپلې خبرې شریکې کړئ، او یا هم ستونزې مشکلات که لرئ همدا شی به را سره ګډونوال شئ. 016 611 611 دا د اړیکو شمېره ده او لومړی برخه مو همدې لپاره ځانګړې ده. نو که چیرې تاسې کومې ستونزو سره مخ یاستئ یا په عموم کې دا موضوع نه یوازې ستاسې شخصي ستونزه کولی شئ خپرونه کې را سره شریکه کړئ. یادونه مو وکړه چې نن خپرونه کې بېلابېلې برخې چې لرو، ټولنیزه برخه کې به د دعا کولو هنر باندې پوه شو چې ښه دعا خو غواړو، خو څه ډول دعا وغواړو، دعا کې کوم الفاظ یا کومې دعا نه ځان وساتو، یا د دعا هغه طرز او طریقه څه ډول ده. مثلا د رب پر وړاندې بې نزاکتي ونه شي. نو ځکه چې د دعا غوښتنه د رب څخه ده او الله تعالی خپل بنده څخه غواړي هم دا چې وغواړئ تاسې، او د رب په لاس کې هېڅ کمی نشته دی او هر څه چې خوښه شي هماغه ترسره کوي. نو طبعا چې ستونزو مشکلاتو سره که مخامخ کیږو، دعا ته اړ د دعا لپاره باید کوم هغه لاره خپله شي یا دعا آداب او کوم څه په نظر کې ونیول شي، په دې به خبرې ولرو. اوس به لاړ شو بلې اړیکې ته. بله السلام علیکم. بلې اورم غږ دې لرو. ستړي مه شئ، هرکله کور ودان ستاسې غږ موږ لرو، نوم واخلئ، ټلویزیون غږ یو څه کم کړئ. نوم اسلام الدین ده د قرهباغ نه. ښه، ټلویزیون غږ که کم کړئ نو ستاسې غږ به راورسېږي. لیدونکو یوه هیله کوو چې که چیرې ټلویزیون ته نږدې ناست اوسئ، طبعا چې دغه د ټلیفون او د ټلویزیون ترمنځ ټکر راځي او غږ بیا انعکاس کوي او نه کېږي چې یو بل دفع کړي بلکې ټکر کوي او غږ مو بیا همداسې راځي موږ ته. نو تاسې دغه اړیکه ښه ولیدله، تاسې خواري وکړئ. نو هیله دا ده چې خواري په بې ځایه ولاړه نه شي او هغه وخت کې استفاده وشي. نو که بیا هم غواړئ خپرونې ته راشئ، لږ ټلویزیون څخه یو څه فاصله واخلئ یا یې غږ را کم کړئ چې ستونزه جوړه نه شي. 016 611 611 دا د اړیکو شمېره ده او پر همدې شمېره خپرونه کې را سره ګډونوال کیدای شي. نو د ټولنیزې برخې وروسته یو بله برخه چې نن د انټرنیټ دنیا ته به ورشو، انټرنیټي دنیا او په هغې کې د خلکو معلومات ترلاسه کول یا راټولول. څنګه انټرنیټ یا هغه اپلیکیشن چې مونږ استعمالو یا هغه څه نه چې مونږ استفاده کوو، مثلا سمارټ فون دي یا ټلیفونونه دي چې په دې کې ځیرک موبایلونه چې ورته وایي، په دې کې مونږ خبرې کوو، په دې کې مونږ مثلا څوک گیم کوي، همدارنګه څوک پکې اپلیکیشنونه استعمالوي، ټولنیزه میډیا استعمالوي. خو ولې همدغه اپلیکیشنونه زموږ ډیټا، زموږ معلومات څنګه ترلاسه کوي، څرنګه په هغې باندې مخکې ځي او همدغه معلومات ترلاسه کول کوم خطرات لري او څنګه کولی شو چې خپل معلومات خوندي هم کړو یا هم له خطر څخه یې وباسو. نو په دې به موږ خپرونه کې بحث او خبرې ولرو او د دې ترڅنګ نو ټولنیزې برخې یادونه مو وکړه. البته د ښاري راپور برخه چې نن ښاري راپور برخه کې به د بازار حالت هم وګورو چې د بیو لوړېدو سره البته د ډالر بیې
چې ډالر پورته ولاړه په تېرو څو ورځو کې، که څه هم بیرته قیمتونه یو څه راښکته شول، خو لا هم د تېرو 2 اونیو په نسبت باندې قیمت پورته تللی دی. خو یو ستونزه هم دا ده چې که ډالر کې 1 افغانۍ فرق هم راځي، 2 افغانۍ فرق هم راځي، مستقیما تاثیر په بازار باندې لري. او د ډالر پورته کېدو سره سم په څو ساعتونو کې د بازار نرخونه بیا په بل ډول بازار باندې کنټرول هم مهم ده، ځکه چې په دې اړه موږ په تېره خپرونه کې اقتصادي چارو متخصص سره هم خبرې وکړې چې څنګه کیدای شي چې بازار کنټرول وساتل شي. صحیح ده چې ډالر پورته ځي، خو 1 ورځ 2 یا 3 یا د هفتې مسله ده. آیا بازار ته مواد چې راځي دا هره ورځ راځي، که یو څه سټاک یا ذخیره مال هم راغلی وي، نو د هغوی د هغه معلوماتو پر اساس او خبرو پر اساس چې که چیرې موږ یو معلوماتي سرچینې ولرو یا ډیټا ولرو چې بازار ته کوم مواد څومره وخت کې راغلی، کوم هیوادونو څخه راغلی دی، څومره مواد چې شته دی، څونه وخت لپاره بسنه کوي یا کافي دي چې قیمتونه ورسره توپیر ونه کړي لومړی، او که کوي هم ډېر کم توپیر وکړي. همدا اوس تاسې بازار کې که ګورئ د وړو یوه بورۍ که په 1450 افغانۍ یا په 1420 افغانۍ وه، نو تېره ورځ پورې 1450 افغانۍ ته رسېدلی ده. همدارنګه مثلا د غوړو قیمت که وګوري، نو هغه 10 لیټره د غوړو بشکه چې مثلا په 750 افغانۍ یا هم 800 افغانۍ وه، هغه اوس په بازار کې 1100 افغانۍ ته رسېدلی ده. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم ستړي مه شئ هرکله لیدونکو. د خپرونې په دې برخه کې پیل کې مې یادونه کړې وه چې نن بحث په انټرنیټي دنیا او همدارنګه د معلوماتو پر نړۍ باندې بحث کوو چې موږ تاسې ټول چې ژوند کوو بیا په 21مه پیړۍ کې د ټکنالوژۍ په دور کې، نو طبعا ټول انټرنیټ ته اړتیا لري، ضرورت لري، او همدارنګه د معلوماتو لپاره. خو دا هغه معلومات نه دي چې موږ د یو څه په اړه معلومات غواړو انټرنیټ کې سرچ کړو موږ ته ترلاسه شي، بلکې دا هغه معلومات دي چې کله چې موږ انټرنیټ نه استفاده کوو، که په ټلیفون کې استفاده کوو، که په کمپیوټر کې استفاده کوو، یا هم بل کوم مثلا ټابلیټو کې یا هم آیپیډو کې استفاده کوو، نو زموږ معلومات ټولیږي یا موږ ته خپله چې یوزر ویل کیږي، د دې معلومات چیرې ترلاسه کیږي، څوک ورته لاسرسی لري، کوم معلومات خطرناکه دي چې هغه باید ترلاسه نشي دوی ته، یا څه کولی شو چې دغه معلومات خوندي وساتو او زموږ معلومات ته څوک لاسرسی پیدا کولی شي. او دغه معلومات چې ټولیږي، که اپلیکیشنې دي او یا هم مثلا نور ځانګړي څه دي، دغه معلومات باندې څه کوي، دوی لپاره کومه ګټه لري یا کوم فایده لري. همدارنګه د هیکرانو خبره چې کیږي چې هیکران ډېر کله هڅه کوي چې د خلکو شخصي معلومات ترلاسه کړي او بیا بېلابېل کیسې مخته یوسي. هغوی سره څومره مرسته کوي، نو تاسې هم راسره خپرونه کې اوسئ. نن خپرونه کې ښاغلی جمشید احمدزی صاحب راسره دی او په همدې ورسره بحث کوو چې انټرنیټي نړۍ او د معلوماتو ته لاسرسی څنګه ممکنه کیدای شي. رو راسره اوسئ. احمدزی صاحب ستړي مه شئ، بخیر راغلید. سلام، صبحتان بخیر. انشالله که یک صبح خوب و خوش را آغاز کرده باشین. یک سلام به بیننده های عزیز دارم. انشالله که یک صبح خوب و خوش را آغاز کرده باشین. ډیره مننه احمدزی صاحب. نو موږ انټرنیټ استفاده کوو، ضرورت ورته لرو، معلومات ترلاسه کوو، خو د دې په بدل کې بیا زموږ معلومات هم کمپیوټر یا هم انټرنیټ چې استفاده کوو اپلیکیشنې دي ترلاسه کوي. لومړی کم په همدې بحث وکړو چې دا کوم معلومات دي چې انټرنیټ یا هم اپلیکیشنې دا معلومات د یو یوزر ترلاسه کوي. خب معلومات هایی را که کامپیوتر نیاز داره، معمولا ما از اینترنت معلومات هایی را میگیریم و اینترنت هم از ما معلومات هایی را میگیره. معمولا بعض اوقات ما شاید از این هستیم که یک چیز را لایک میکنیم، یک چیز که خوش ما میایه، باز بارها و بارها او را کامپیوترها بر ما نمایش میده، هم سرورها. در واقع اینا از الگوریتم های استفاده میکنن که تشخیص به علایق فردی را و بعضا البته چالش های هم وجود داشته، معمولا مثل که اکثرا تلفن های گلکسی هستند که از گوگل اینا استفاده میکنن. معمولا اینا تمام از اینا تا که برشان صدا کنی صدای ما را در 24 ساعت میشنون.
و این قسم بعضا میگن که معلومات ما را هم به خطر مندازن، اما اگر حریم خصوصی را شخص سازی بکنیم نمیتونن، یعنی هکرها حریم خصوصی ما را به خطر بندازن و معلومات ما را اخذ بکنن، اما بعض معلومات را اینترنت هم میگیره از ما. بله، این همین معلومات که اینترنت میگیره چی به درد اینترنت میخوره، یا اگه بگیم که چرا این معلومات میگیره؟ خب معلومات را به خاطر میگیره که ما یک بخش فیدبک را داریم که یک چیز خوشتان نمیاد نارضایتی نشان میتین یا هم یک پیشنهاد میتین برای کمپانی‌های سازنده. کمپانی‌های سازنده بیشتر علاقمند از این هستند تا که یعنی هر چیز را که امو کاربرایش دوست داره اونا را برشان تهیه بکنه، آماده بکنه. مثلا در فیسبوک ما چیزایی را که خوش داریم بر ما به نمایش بگذاره، چون در فیسبوک هم بخش ورزش هست، هم بخش میوزیک هست، هم بخش علمی و اجتماعی است و هم بخش دوستای ما است و هر آن چیزی را که ما بیشتر برش علاقمندی نشان بدیم او را بر ما به نمایش میگذاره و به همین خاطر اینترنت معلومات ما را میگیره و به همین خاطر اینترنت کوشش داره که بفهمه که هر فرد چی را دوست داره تا برش به نمایش بگذاره. یا خوینی مسئله شد که مثلا اینترنت میخواد که امو علاقه که یک کس دارن یا مثلا میخواد که یک چیز برش نشان بده، از او خاطر مثلا یک چیز کلیک میکنه باز امو چیزا را میاره. یک اگه صحبتش داشته باشیم که معلومات که میگیره مثلا کدام راهکار ایره میگیره، یگان وقت می باشه که اپلیکیشن ها را استفاده میکنیم شما مجبور هستی که گزینه ها را پیش کنه که او را باید کلیک کنیم بعد از او پیش بریم. چه قسمی از خطرناک است یا نیست؟ خب بعضی اپلیکیشن ها باز دو قسم اپلیکیشن ها را داریم. یکی اپلیکیشن های هستند که معمولا در اول از شما میپرسن که چی چیزها را دوست دارین که بر شما به نمایش بگذاره، که مثل تیک تاک واره هستند که ما شاهدش هستیم. اما بعضی اپلیکیشن های مثل فیسبوک و اینستاگرام هستند که اینا در واقع از چندین روش استفاده میکنن تا اینکه علایق ما را شناسایی بکنن. یکی که میاین و چیزایی را بر شما به نمایش میگذارن شما لایک کرده باشین و در پهلوی از او چیزایی را نمایش میگذارن شما وقت زیاد را بالای از او سپری کرده باشین. معمولا یک ویدیویی را اگر شما کمتر تماشا کرده باشین، یک ویدیوی ورزشی باشه، یک ویدیوی میوزیک را اگر بیشتر تماشا کرده باشین، ویدیوی بعدی قطعا از میوزیک بر شما به نشر میگذاره، گرچه هر دوش را هم لایک کرده باشین چون شما بیشتر وقتتان را صرف از او کردین. و به طریقه های زیاد البته اینترنت میاد معلومات ما را میگیره و بعدا بر ما معلومات. در بخش هم از الگوریتم ها استفاده میکنه دیگه. بله الگوریتم ها دیگه زیاد استفاده میشه در این بخش چون الگوریتم ها یک بخش اساسی پروگرام ها است. اگه بیننده ما هم در این مورد سوال داشته باشه که مثلا الگوریتم ها باز چی هستن؟ خب الگوریتم ها در واقع الگوریتم را اگر به زبان ساده بگیم اما کد های هستن یا شرط شرایط هستن که ما برای هر چیز تعیین میکنیم. بر فرض اگر یک مثال ساده برای الگوریتم بزنیم، ما فرض مثال به احمد میگم که احمد بره به خانه یک شخصه، اگر او در خانه خود بود بر ما بگه که او در خانه خود است، اگر در خانه خود نبود بر ما بگه که در خانه خود نیست. معلومات یک امانت برش میتم اگر در خانه خود اگر نبود. بله همونطور یک چیزی میشه الگوریتم به زبان ساده راهنمود است. بله. و باز وقتی که ما با کدهای کامپیوتری را تشبیه میکنیم شباهت میتیم، باز سلسله نستد ایف های است یا بخش های سویچ است که اکثرا کسایی پروگرامینگ خوانده باشن در بخش های پروگرامینگ اگر ما او را استفاده کنیم شرط و شرایط زیاد را برش الگوریتم های میگیم که یک پروگرام را میسازن، یعنی بخش اساسی یک پروگرام را الگوریتم تشکیل میده. یک معلومات بخش معلومات است که اینترنت از ما میگیره یا استفاده میکنه. اگر این مورد هم صحبت کنیم که چه قسمی باز این معلومات به دسترس دیگه نفران میرسه؟ خب گرچه که امروزه یعنی با پیشرفت فناوری هکرها اونقدر نمیتونن هک بکنن بعضی چیزا را، چون امروزه سیستم‌های بلاک چین آمده، سیستم‌های فناوری کوانتومی آمده، رمزنگاری کوانتومی و اینا که نمیتونن هکرها اینا استفاده بکنن. اما از اکثر شیوه ها استفاده میکنن تا اینکه معلومات را که از ما میگیرن اینترنت دوباره به دسترس هکرها و اینا بیفته. معمولا یکی از او راه روش هایی است که هکرهایی که میخواین معلومات را کسب کنن یک پروگرام مخرب را در تلفن شما نصب میکنن، معمولا از راه دور.
و بعد از او از طریق از او میتونن که تمام پروگرام های شما را ببینن یا عکس ها و اینا را. به خاطر که اکثر اپلیکیشن هایی را که ما استفاده میکنیم، فیسبوک، اینستاگرام، اینا از سرورهای خیلی قدرتمند استفاده میکنن، چون نمیخواین نامشان بد شوه، نام اپلیکیشن، نام کمپانی بد شوه. معمولا گوگل است ما ازش استفاده میکنیم که 24 ساعت هم در موبایل های گلکسی میکروفون ما میتونه صدای ما را بشنوه، چی بخوایم چی نخوایم گوگل. چون در البته نسخه های جدید امو گوگل اسیستنت ایره ذکر کردن که تمام معلومات را میگیره و بعضا اپلیکیشن های مخرب اگر باشه حتی میتونه کمره ما را باز بکنه از راه دور و همچون موارد. بله، ځینې اپلیکیشنونه بیا داسې هم دي چې یو څه غولونکي دي یا چل فریب دوکه ورکوي. مثلا ځینې لینکونه هم درته رالیږي چې مثلا که تاسې ځئ دغه څه ګټئ، مخکې ځئ بېلابېلې ګزینې وړاندې کیږي یا اپشنې وړاندې کیږي. همدغسې اپلیکیشنونه چې د یو تفریح په موخه هم رامنځته کیږي چې یو تفریح اوسي، انټرټاینمنټ اوسیږي، خو د دې په بدل کې هغه معلومات چې د یو کس یا د یوزر خطرناک دي هغه ته هم لاسرسی پیدا کیږي. هغه اپلیکیشنې چې هغه زموږ د استعمال لپاره یا زموږ د معلوماتو لپاره خطر جوړوي یا سرخوږی دی، څنګه وپیژنو چې دغسې اپلیکیشنو څخه خلک ځان وساتي؟ خب اپلیکیشن هایی را که ما اینستال میکنیم معمولا اپلیکیشن های گیمینگ می باشه، ما برای سایتری خود اینستالش میکنیم و بعدا میبینیم که معلومات ما را میگیرن. در واقع در نسخه های جدید موبایل های آیفون، موبایل های گلکسی، معمولا اولا گلکسی پیشتاز بوده در ایرسک آورده، در امو اندروید جدید خود تمام بخش های حریم خصوصی را مد نظر گرفته و بعدا هم آیفون. یعنی اپلیکیشن هایی که معمولا برای گیمینگ استفاده میشه یا به خاطر استفاده گیمینگ استفاده میشه، اونا را چگونه تشخیص بدیم که این اپلیکیشن فقط به خاطر گیم است یا اپلیکیشن هست که تخریب میکنه، برای هکرام کمک میکنه، معلومات داره؟ بله بله، چون اکثرا گیم های هستن که آنلاین استفاده میشن، آنلاین بازی میشن. به خاطر از این جلوگیری از این باید اپلیکیشن گیمینگ را اگر ما اینستال میکنیم مد نظر بگیریم که به چه چیزهای ما دسترسی می داشته باشه. یعنی اپلیکیشن ها قادر به این نیستن که مستقیما به میکروفون دسترسی پیدا کنن مگر اینکه ما برشون اجازه بدیم. در واقع اولا که اپلیکیشن را باز میکنیم بر شما یک هشدار میده که میکروفونتان را روشن کنین یا هم کامera را روشن کنین، یا مثلا من برای گالریتان دسترسی داشته باشم یا برای عکس ها دسترسی داشته باشم. و البته اگر اپلیکیشن گیمینگ شما همچون سوالات از شما میکنه که به خاطر میکروفون اجازه بدین یا به خاطر عکس ها اجازه بدین یا به خاطر فایل های شخصی، باید بفهمین که اپلیکیشن در واقع پلتفرم گیمینگ است اما در بک‌گراند یک کار دیگه را هم اجرایی میکنه، مثل که معلومات ما را به خطر بندازه. اینا نو یو فکر داسې کولی شو چې هغه ګیمونه چې هغه آنلاین دي، آفلاین نه دي، هغه کې د خطرات به شته دی، موجود دي چې زموږ معلومات واخلي او هغه نه استفاده وکړي. همدارنګه همدغه آنلاین ګیمونه هیکرانو سره بیا څومره کار اسانوي، څومره مرسته کوي. د هیکرانو خو کار هم دا دی چې معلومات ترلاسه کړي، یو څوک چیلنج کړي، هغه د خطرونو سره مقابل کړي. نو هغه کسان چې آنلاین اپلیکیشن استعمالوي یا ګیمونه دي یا نور اپلیکیشنونه دي، دا خطر لري. نو خب بله بله، خطرات خود را داره، به خاطر معمولا بسیار کمک زیاد میکنه به هکرها و اینا. چون یک بخش را که ما داریم البته در قسمت پروگرامینگ، وقتی که پروگرام سازی میکنیم هکرها هم تا پروگرام نویسی نکنن نمیتونن به یک چیز دسترسی پیدا بکنن. معمولا هکرهایی که میانی کار میکنن در مقابل، یعنی در امو صفحه نمایش ما یک صفحه را نمایش میده که به خاطر اینستال همچون یک گیم یا به خاطر اجازه دادن کلمه اوکی را بزنین. در واقع شما میین کنسل را میزنین، اما برنامه از اونو برعکس طراحی شده. یعنی اگر کنسل را بزنین اوکی باشه، اگر اوکی را بزنین کنسل باشه، چون هکرها خب میفهمن که شما اجازه برشان نمیتین برای این چیزا، چون از طریقای مختلف کار میکنن. بله بله، اونا برعکس کار میکنن و در خیلی زمان کوتاهی کار انجام میدن. اونا معمولا از دارک وب و اینا استفاده میکنن، از صفحات سیاه استفاده میکنن که برشون کمک میکنه که بتونن به راحتی به معلومات فردی افراد دسترسی داشته باشن همچون موارد. بله، نو په دې هیله چې د ګیمونو څخه استفاده کوئ یا هم اپلیکیشنو څخه استفاده کوئ، یو هغه جنجال هم دا ده چې ستاسې معلومات نورو ته ورکول کیږي. یک خب مراکاره است که او را باید کلیک نکنیم یا مثلا اگر کلیک هم میکنیم در اوجم کارهای برعکس است. چه قسمی میتونیم که معلومات خود مسون هم بسازیم؟ خب یکی از روش هایی که مسون میسازه معلومات ما را معمولا
این است که ما از اکثرا پروگرام ها را از سایت های معتبر دانلود بکنیم. معمولا در موبایل های گلکسی را اگر اشاره بکنیم آتو بلاکر دارن اون روزا. آتو بلاکر های از اونها قسم عمل میکنه که پروگرام بر شما اجازه نمیتن تا از منابع مختلف پروگرام یعنی نصب بکنید. معمولا ما افغان ها عادت ما این است که از آپیا را میگیریم از یک شخص به شخص دیگه پروگرام انتقال میدیم که یک کار اشتباه است در واقع. به خاطر موبایل های گلکسی فقط از پلی استور و به خاطر موبایل های آیفون از اپ استور باید دانلود شه پروگرام ها، چون اونها یک خاصیت دارن، چون گوگل یعنی سازنده خود سیستم اندروید است و خود اپل هم iOS ساخته و اونا وقتی که یک پروگرام را شما پروگرام نویس باشین منتشر بکنین پروگرامتان را تمامش چک میکنن، بررسی میکنن. اگر مخرب باشه حتی اجازه نمیتن در گوگل پلی استور یعنی شما او را پست بکنین. بله بله بله. اما زه صاحب ډیره مننه کور ودان چې خبرونه ته راغلې په دې موضوع مو راسره بحث درلود. سلامت باشئ. کور ودان ډیره مننه. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. بیا هم ستړي مشارکله لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې ورځو ننګرهار ته، هلته د دوه موضوعاتو په اړه خبرې لرو چې یو هم د ګڼه ګوڼې په اړه، بیا په ځانګړې توګه د جلال آباد کونړ لاره. ډېر کله د کابل جلال آباد پر لاره باندې بحث او خبرې کوو، خو نن د کونړ جلال آباد پر لور غځېدلی سړک چې ډېر کله د بېسودو پل نه اخوا ساحه کې تر بنغرو پورې او همداسې که دې طرف ته بیا سړی ځینو دغه ساحه کې بلندغر او دغه کیسې ټولې نن خپرونه کې راخلو چې د دغې لارې هغه د ډېر زیات د ګڼه ګوڼې او د رش لاملونه څه دي، ولې ساعتونه پکې خلک انتظار کوي. سهار وختي خو ښایي، خو بیا هم کله چې د رسمیاتو وخت رارسېږي یا د 7 بجو نه که ووایو معمولا وروسته تر 8 پورې 9 پورې دغه لاره باندې ډېر زیات بیروبار وي، ډېر زیات رش وي او په دې موسم کې خو جلال آباد کې هسې هم ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وي. په دې موضوع به خبرې ولرو چې او د ټرافیکي سیستم او هغه وضعیت په اړه به بحث وشي. بل دا چې په تازه ننګرهار کې یو کنفرانس جلال آباد کې ترسره شو چې په هغې کې د سوداګرۍ او د بېلابېلو اړخونو همدارنګه د ننګونو او فرصتونو په اړه خبرې شوي دي. نو دا چې مسؤلین په دې اړه څه وایي، زموږ همکار هدایت شاه هدایت را سره همدا شیبه خپرونه کې د سکایپ پر کرښه وصل دی. هدایت شاه صاحب ستړي مه شئ، سهار مو په خیر. السلام علیکم. په دې هیله چې تاسو به هم ښه اوسئ، ټول همکاران به هم ښه اوسي او درانه لیدونکي به هم ښه اوسي. وعلیکم سلام، ډېره مننه. هدایت شاه صاحب، نو وروستیو کې دا د جلال آباد او کونړ سړک چې کوم د بېسودو پل دغه ساحه ده تر ډېره پکې رش که ووایو په ساده اصطلاح یا بیروبار ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وي، په ساعتونو پکې خلک انتظار کیږي. د همدغې لارې د وضعیت په اړه او د لارې د وروستي هغه حالت په اړه را سره معلومات شریک کړئ چې دغه ګڼه ګوڼه څه لامل دی. اوس خو پلونه هم 2 دي. ډیره مننه. وروستیو کې که وګورو په ننګرهار کې یو شمېر داسې لارې دي چې په هغه باندې ګڼه ګوڼه دومره زیاته وي چې هلته په ساعتونو باندې خلک منتظر پاتې کېږي تر څو هغه خپل اصلي هدف یا ځي ته ورسېږي. یو له هغو لارو هم دا د جلال آباد کونړ لویه لاره او بیا د دغې لارې یوه برخه چې هغه مخکې تاسو خپله خبرو کې یادونه وکړه چې هغه د بېسودو د پلونه نیولې تر بنغرو بازاره پورې او دغه مسله بیا کله کله بانډې بینیګا پورې هم دغه بیروبار یا دغه ګڼه ګوڼه غځېږي. که څه هم د تیر جمهوري حکومت پر مهال باندې دغه ستونزې د حل لپاره د خلکو وړاندیزونه او پیشنهادونه دا و چې باید دغلته یو نوی پل جوړ شي تر څو دغه ګڼه ګوڼه کمه شي. ولې په داسې حال کې چې اوس نوی پل هم جوړ شو، ښه په اساسي ډول سره جوړ شو، په پل کې اوس دومره بیروبار نه وي، ولې کونړ د اډې نه نیولې تر بنغرو بازاره پورې یا د هغه نه لاندې کومې سیمې چې دي تر دیان ځي پورې همیشه ډېره زیاته ګڼه ګوڼه او بیروبار وي. دلته یو شمېر عوامل شتون لري. هغه عوامل یو خو دا دی چې یو سړک پلان شوی و چې د کونړ د اډې نه نیولې تر عبدالخیلو پورې دا د امان په سیمه باندې تېرېده 40 متره سړک و. د دغه سړک چارې په همدې موخه پیل شوې وې تر څو د رینور ولسوالۍ، د خیوې ولسوالۍ او همدارنګه د کونړ او د نورستان خلک چې
خپلو سیمو ته ځي نو په همدغه سړک باندې لاړ شي او دغه کوم فرعي سړک چې پاتې کېږي چې اوس دپاره هم خلک له همدې سړک نه استفاده کوي د ده نه به د بېسودو د کامې د ګوشتې خلک ترېنه استفاده کوي ولې له بده مرغه چې هغه سړک کارونه پیل شول تر اوسه پورې هم هغه د کارونو د ترسره کېدو یا د بشپړېدو څرک نه لګېږي د حکومت له تېر حکومت له سقوط سره دغه کارونه په ټپ باندې ولاړ دي نو همدغه دلیل او لامل دی چې دغه سړک باندې بیروبار او ګڼه ګوڼه ډېره زیاته ده بل لامل که موږ وګورو له وخت سره چې دغه سړکونه جوړېدل په ننګرهار کې په افغانستان کې و بیا په ننګرهار کې ټول سړکونه داسې د پلانوالي په اساس باندې ډېر پلان نه دي یعنې هغه ډېره فاصله د پلانوالي په اساس باندې نه لري په همدې دلیل باندې او عرض یې کم دی نو په همدې دلیل باندې له دواړو طرفونو نه موټرې تګ راتګ کوي او دې سره سره د خپله د ډریورانو یو څه بېصبري یو څه کم حوصلګي دې لامل شوی دی چې دغه لارې دې د همیش دپاره بند پاتې شي دغه مسلې نه یوازې دا چې عامو خلکو ته ستونزه پیدا کړې ده یا هغه کسان چې هغوی په نورمال شکل سره خپل ورځنیو چارو ته د رسېدنې په برخه کې له ستونزو سره مخامخ کړي دي همیشه موږ خو څونه په هماغه منطقه کې اوسېږو زما د خپل لیدلی حال دا دی چې ډېری وخت هغه ناروغان چې هغوی ډېر جدي ناروغان وي په امبولانسونو کې د انتقال وړ یا امبولانسونو کې وي اکثر په همدغه بیروبار یا ګڼه ګوڼه کې خپل ژوند د لاسه ورکوي ډېری مېرمنو امیدوارو مېرمنو البته په همدغه لار باندې په امبولانسونو کې زیږون وکړه یعنې ماشوم یې پیدا شو علت یې دا و چې دوی ونشو کولی چې پر وخت باندې روغتیایي مرکز ته ورسي نو دا هغه مشکلات او ستونزې دي چې له امله یې خلک لا هم کړېږي او له ډېر سختو مشکلات سره بله هدایت شاه صاحب دوه موضوعات یو همدغه سړک چې د بېسودو پل نه واخله تر بنغرو بازاره پورې یعنې دغه ساحه که موږ وګورو زرګونه موټرې په دغه ساحه کې بند ولاړ وي نو هغه حل لاره خو یوه دا ده چې یا سړک پراخ شي یا سره بل لاین سړک جوړ شي تاسې وړاندې یادونه وکړه چې 40 متره سړک چې یو وخت کې کارونه ډېر په چټکۍ سره پیل شول ان تر دې چې کم کورونه په نقشو کې راغلل هغه خبر ورته ورکول شو د هغې کیسه هم استملاک چارې هم ترسره شوې وې خو وروستیو کې دغه سړک چارې چې رانږدې شولې د بېسودو پل یا دغه ساحې ته کوم چې د هوټلونو ساحه ده دغه وختونو کې دغه سړک چارې ودرېدلې یو دا چې د دغه سړک په اړه وروستي معلومات څه دي چې ولې دغه چارې درېدلې دي یا کله هم پیلېږي ورسره بله مسله چې د ټرافیکي سیستم ده دغه ګڼه ګوڼه چې جوړه په زرګونه موټر انتظار ولاړې ټرافیکي سیستم دغه ځای کې په څه ډول دی ټرافیکي سیستم که څه هم وروستیو کې د ننګرهار امنیه قومندانۍ تر چتر لاندې د ترافیکو مدیریت چې کوم فعالیتونه ترسره کوي دوی خپل هغه تشکیلات ډېر کړي دي که موږ وګورو په هماغه منطقه کې چې دا ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وي په همدغه ساحه کې شاوخوا داسې د 5 نه تر 8 پورې ترافیک مصروف وي د همدغه نظم د رامنځته کولو په برخه کې ولې چون د دغه سړک نه داسې فرعي لارې کلي ته تللې دي کله چې رکشه تاویږي یا موټر تاویږي یا کوم بل ترانسپورټي وسیله تاویږي نو طبعا خپل مسیر چې بدلوي هلته باید ورته انتظار وشي نو په همدې دلیل باندې غبار او ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وي د سړک چې تاسو ویلې د دې هغه بودیجه چې موږ د ټولګټو چارو ریاست سره دلته وغږېدو چې هغوی په دغه برخه کې مسؤلین دي دوی ویلې چې دغه سړک د جوړولو هغه هوډ او اراده او کوم کارونه څه هم د دوی تر شا تر لاندې ترسره کېده ولې هغه مالي مسایل ټول د نړیوال بانک پر غاړه باندې وو او دغه سند ټاکل شوی چې نړیوال بانک جوړ کړي نو چون نړیوال بانک په افغانستان کې خپل ډېری پروژې ودرولې دي اوس د پاره کار نه کوي په همدې دلیل باندې دغه پروژې چارې هم په ټپه باندې ولاړې دي د ټولګټو چارو ریاست وایي چې ټولې هغه پروژې که هغه د تورخم جلال آباد لاره وي که هغه همدغه 40 متره سړک وي که هغه نور دغسې چارې وي چې نیمګړي پاتې وي د دوی ټول پیشنهادونه د مرکز سره شریک کړي دي او هغو به د بودیجې په کتو سره
یا د امکاناتو په کتو سره په دغه نیمګړو چارو د بیا پیلولو او بشپړولو برخه کې اقدامات. بله ډېره مننه هدایت شاه صاحب. انشاءالله په راتلونکو خپرونو کې به بیا د تورخم جلال آباد او همدارنګه د کابل جلال آباد د دویم لین سړکونو چې خلک ورته ډېر لیواله دي، ډېره انتظار دی چې کله به دغه چارې ترسره کېږي. که څه هم په دې اړه موږ ټولګټو چارو وزارت مسؤلینو سره هم خبرې په خپرونه کې درلودې، خو دا چې د کابل جلال آباد لارې وروستی وضعیت دا به په راتلونکو خپرونو کې له تاسې واورو. اوس به لاړ شو د کنفرانس برخې ته چې ننګرهار کې په همدې ورځو کې یو کنفرانس دایر شوی و چې په هغه کې د سوداګرۍ بحث و یا د فرصتونو او د ننګونو خبرې وې. نو دغې کنفرانس څخه هم یو څه خبر کړئ. د کار د نړیوال سازمان او همدارنګه د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې په نوښت باندې د افغانستان په ټولو زونونو کې یو کنفرانس په دې نوم باندې چې په هر زون کې د سوداګرۍ او پانګونې لپاره کوم فرصتونه شته او کوم چیلنجونه شته، تر څو دغه او چیلنجونه په نښه شي، تحلیل شي او له تحلیل او انالایز کېدو وروسته هغه مشورې چې په دغه برخه کې وړاندې کېږي د هغه په عملي کېدو سره هماغه زونونه په یو اقتصادي بلاک باندې بدل شي. په ننګرهار کې هم دغسې یو کنفرانس ترسره شو چې د ختیځ ولایتونو چې خپله ننګرهار دی، لغمان، کونړ او نورستان ولایتونه دي، د دوی هغه د سوداګر، پانګوال، صنعتکاران، ولایتي چارواکي دوی ټولو پکې اشتراک کړی و او دوی هغه کوم فرصتونه او کوم چیلنجونه چې په دغه برخه کې وو دوی مطرح کړل. که پیل یې له لغمانه وکړو، د لغمان ولایتي مسؤلینو د لغمان په بېلابېلو برخو کې که هغه کرنه وي، که هغه مالداري وي او که هغه د کانونو په برخه کې وي او همدارنګه د آب و هوا په برخه کې یا د پراخو د اوبو د زیرمو په برخه کې وي، دا یو غوره فرصت وباله او هغه توکي وباله چې د پانګونې لپاره په دغه ولایتونو کې د پانګونې لپاره البته زمینه سازي کېدای شي. نو عموم کې غوښتنه دا وه چې لغمان کې دغه مسایلو ته پاملرنه وشي. په ننګرهار کې تقریبا په وروستیو کې یو له صنعتي ولایتونو څخه شمیرل کېږي چې شاوخوا دغلته له 400 څخه ډېر ته صنعتي فابریکې چې هغه بېلابېل توکي تولیدوي په ننګرهار کې فعالیت کوي. دغلته هم بېلابېلو مسایلو باندې بحث وشو. د شوکاڼي مسله یاده شوله، همدارنګه دغلته د اوبو د پراخو زیرمو مسله یاده شوله، همدارنګه د پراخو ځایونو مسله یاده شوله. له دې سره سره په کونړ او نورستان ولایتونو کې د ځنګلونو د شتون، همدارنګه پوجو او بېلابېلو نورو کاني منابعو د شتون مسله یاده شوه چې دا د فرصت په توګه وپالل شو او د پانګونې. بله، نو دا خو فرصتونه و چې په دغه ولایتونو کې که څه په کونړ کې، څه په لغمان کې یا څه په ننګرهار کې دا فرصتونه دي، خو د همدغې څخه استفاده او بیا پر وړاندې ننګونې که په دې هم بحث شوی، مثلا لوی ننګونې څه وي په دې برخه کې؟ ننګونې په دې برخه کې خو همدا دي چې تر اوسه پورې سره له دې چې دغسې یو غني منابع او زیرمې دغسې په دغه ولایتونو شتون لري، ولې تر اوسه پورې پانګونه نه ده شوې. ننګونې یو خو دا و چې دغلته د برېښنا د کمښت مسله ده چې تر اوسه پورې هم دغه ستونزه نه ده حل شوې. د صنعتي پارکونو کې د مناسبو ځایونو د نه شتون مسله ده چې تر اوسه پورې نه ده حل شوې. که څه هم وروستیو کې د حکومت مشرتابه د افغانستان په ټولو ولایتونو کې د صنعتکارانو د ستونزو د حل لپاره د ځمکو د انتقال خبره کړې ده او هغه چارې هم روانې دي، ولې تر اوسه پورې دا هم د یو ننګونې په توګه ګڼل کېږي. له دې سره سره د توکو د پروسس دپاره د فابریکو نشتون دا یو بله ننګونه وه چې تر اوسه پورې افغانستان یا خصوصا ختیځ زون هغسې ماشینري یا هغسې توکي او وسایل چې هغه د افغانستان خپل تولید د افغانستان په نوم باندې پروسس پیک او بسته‌بندي کوي او نورو ملکونو ته ولېږدوي، چې ښه مثال یې د وچو میوو موږ یادولی شو چې جلغوزي دي، چارمغز، ځینې نور توکي دي چې همدغلته په غیر معیاري شکل سره په بوجیو کې پیک کېږي، بیا نور ملکونه په خپل نوم باندې خرڅوي. همدارنګه د کونړ او د نورستان د بیروجو د کارونو د استخراج مسله یادونه شوه، د ننګرهار د شوکاڼي د استخراج یادونه شوه. یعنې په عموم کې د ماشینرۍ نشتون، د ټکنالوژیکي وسایلو کمښت، د برېښنا ستونزې او یو نور مسایل هغه څه وو چې په دغه برخه کې د ننګونو په توګه وپېژندل شو او یاداشتونه واخیستل شول تر څو په راتلونکي کې دغه ستونزې او مشکلات حل شي او
دغه زون په یو اقتصادي زون یا اقتصادي بلاک باندې بدل شي. بله ډیره مننه. نو په همدې هیله چې د همدغه فرصتونو پر وړاندې شته ننګونې بالاخره هوارې شي، له منځه ولاړې شي او ستاسې په خبره چې همدغه زون په یو اقتصادي بلاک باندې هم بدل شي. ډیره مننه هدایت شاه صاحب کور ودان چې راسره وایي خپرونه کې. ژوندي اوسئ. ډیره مننه. کور ودان. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. بیا هم ستړي مه شئ. د دعا غوښتل، د دعا کولو طریقه، د دعا آداب، د دعا لپاره غوره وخت او د دعا هغه ډولونه، دعا د مغفرت لپاره، دعا د ستونزو مشکلاتو د هوارۍ لپاره، یا هم دعا د نعمتونو څخه د برخمن کېدو لپاره. ښایي چې دغه برخه کې خلک یو څه هغه ولري چې مثلا کومو نعمتونو څخه د برخمن کېدو لپاره. نو په دې مسایلو باندې بحث کوو چې که دعا کول غواړو یا دعا سره ځان عادت کړو، دعا د څه په خاطر باید وشي، ولې ځینې خلک مثلا تر ډیره دغه عادت نه لري یا هم دعا نه کوي یا هم د ځان لپاره یا د نورو لپاره. نو په همدې به هم خبرې ولرو. تاسې هم راسره د خپرونې تر پایه لیدونکي اوسئ. مفتي صاحب حضرت بلال سفیر راسره خپرونه کې دی. مفتي صاحب ستړي مه شئ، بخیر راغلی. کور ودان. مننه. مفتي صاحب هر انسان، هر مسلمان دعا ته اړتیا لري او هغه هم د بیلابیلو څه په خاطر باندې، اکه د ستونزو په خاطر دی، د حلېدو یا هم د مغفرت لپاره یا هم د یو ځانګړو نعمتونو څخه د برخمن کېدو لپاره. نو انسان دعا که غواړي په کومې طریقې سره باید دعا وشي؟ لومړی الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعان. صدق الله خالقنا العظیم. ګران صافی صاحب تاسو ته، همکارانو ته مو او د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله تعالی علیه وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. سهار مو نیکمرغه افغانان چې په هر ځای کې وي، الله دې سوکاله خوشحاله لري. امین. زمونږ نننۍ موضوع د یو خوندور عبادت په هکله باندې ده. بله. دعا عبادت ده. صحیح. دعا الله ته عاجزي ده. دعا الله ته ځان ماتول دي. بله. دعا اله العالمین ته رجوع کول دي. صحیح. او دعا کله د صبر او کله د شکر د پاره وي. په مجموع کې موږ تاسو چې وګورو په ټولو عباداتو باندې اله العالمین ډېر خوشحالیږي. کله چې یو بنده الله ته رجوع کوي، د الله عبادت کوي، د اله العالمین سره خپل تعلق جوړوي، که هغه مونځ دی، که هغه روژه ده، که هغه صدقات دي، که حج دی، که د یو مسلمان سره نیکي ده، د یو چا لاس نیوه ده، په ټولو عباداتو باندې د الله په مامور بهي کارونو باندې اله العالمین ډېر خوشحالیږي چې دې بنده زما خبر ومنله. خو بیا په دې کې په عباداتو کې په دعا ډېر خوشحالیږي چې دې بنده زما نه وغوښتل. او قرآن کریم کې جناب صافی صاحب هغه کسان چې دعا نه کوي هغې الله متکبر بللی دي. ان الذین یستکبرون عن عبادتي سیدخلون جهنم داخرین. څوک چې ما ته دعا نه کوي، ما نه غوښتنه نه کوي، ما ته رجوع نه کوي، ما ته لاسونه نه پورته کوي، ما ته لمنه نه نیسي، نو هغه متکبر دي او زر ده چې جهنم ته به داخل کم. نو دعا یو ضروري عبادت دی. بل اله العالمین فرمایي چې د دعا دپاره څه وخت نشته دی. مونږ بعضې ملګري وایي چې د سنتو نه وروسته او که فرضو نه مخکې مه کوه، جنازې نه بعد یې مه کوه، دې وخت کې مه کوه، په هغه وخت کې مه کوه. نه، د دعا دپاره هیڅ داسې یو وخت نشته دی چې هر وخت کې ته کولی شي چې یا الله دا کار وکړي، یا خدای دا کار وکړي، خدای پاکه دا شی درنه غواړم. یعنی هر وخت تاسې وګورئ حدیث شریف کې راځي، امام بخاري نقل کړی دی، کله چې انسان د شپې د خوبه راپاڅېږي او دی د اړخ بدلی، د خوبه سترګې خلاصې شولې خو لا وخت د پاسېدو نه دی، نو چې دا اړخ بدلی
نو په دې وخت کې هم دعا شته دی. بله، خو مفتي صاحب یو خبره، د دعا لپاره داسې وخت نشته چې هلته دعا منع ده، خو غوره وختونه خو شته. غوره وختونه شته دی، دې ته راځو په دې باندې خبره کوو. نو الله تعالی وایي اجیب الدعوة الداعی اذا دعان، زه قبلومه دعا د دعا کوونکي، ندا اورمه د هغه چا چې هغې هر وخت ماته دعا کوي، هر وخت چې ما بلی زه ورته حاضر یم. نو د دې وجې نه ځکه اله العالمین فرمایي چې الله تعالی هغه ذات دی لا تأخذه سنة ولا نوم. الله تعالی باندې نه پرکالي راځي، نه ستړیا راځي، نه ستومانتیا راځي او نه پې خوب راځي. هغه همیشه تا ته حاضر دی، ته دعا وکړه. پاتې شول په غوره وختونو باندې چې خبره وکړو. غوره وختونه د دې دپاره د فرایضو نه وروسته دي، د فرض منځونه چې کله وشي دې نه وروسته دعا ښه قبلیږي. په عربۍ ژبه کې چې کوم دعاګانې منقولې دي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، دا ډېرې ښې قبلیږي. او بیا غوره وخت د دې دپاره په میدان د جهاد کې دی چې کله یو مسلمان میدان د نبرد ته ننوځي او د خپل د سر نه تېرېږي. غوره وخت د دعا دپاره د زړه د شپې دی، نیمه شپه چې ټول خلک ویده وي. اله العالمین حدیث شریف کې راځي چې په دې وخت کې خپل کما یلیق بشانه څنګه چې د الله د شان سره مناسبه ده اول اسمان ته نزول فرمایي او وایي چې بنده غواړه چې څه غواړي. څوک شته دی چې هغه خپل مغفرت وغواړي، څوک شته دی چې هغه عزت وغواړي، څوک شته دی چې هغه رزق وغواړي. نو په دې موضوعاتو باندې بل موږ او تاسو ګورو چې موږ خو ډېر عاجزه یو جناب صافی صاحب، ډېر ضرورت لرو. بیا په دې وطن کې خو ټوله دعا ده. که تاسو نن په دې سټیج کې هستئ او دلته په دې سیټ باندې ناست هستئ، دا د دعا برکت دی، د مور پلارو د دعا، د دوستانو، د خپلوانو، خویندو ورونو، د اقاربو دعا. که زه تاسو ته مخامخ ناست یم یو عاجز انسان، نو دا هم زه دعا دلته را رسولی یم، بل شی نشته دی. نو په دې وطن کې موږ دعا ته ډېر ضرورت لرو. او ولې بیا نه لرو؟ تاسو وګورئ آدم علیه السلام چې د ټول انسانیت آبا دی، هغه دعا ته ضرورت لري. ربنا ظلمنا انفسنا، خدای سهوه رانه وشوه، خدای سهوه رانه وشوه، ما په ځان ظلم وکړو، جنت نه مې ځان راویستو، نعمتونه بخښنه راته وکړه. نوح علیه السلام الله ته دعا کوي رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیاره. ابراهیم علیه السلام الله ته دعا کوي خدای ما ته هم بخښنه وکړه، قام ته هم بخښنه وکړه، پلار ته هم بخښنه وکړه، رب اغفر لي ولوالدي، هغه دعا کوي. موسی علیه السلام الله ته دعا کوي قال رب اشرح لي صدري، خدای سینه مې خلاصه کړه، سینه مې خلاصه کړه. فرعون ته روان یم، لوی ظالم جابر مرتد انسان ته روان یم، خدای مرسته راسره وکړه. د ټولو انبیاو سیرت چې سړی وګوري او بیا خاص کر نبي کریم علیه السلام بدر کې کوم تاسو دې الله ورولي سره د دوستانو څوک چې نه تلي بار بار دې موږ تاسو الله ورولي. عریش د بدر په میدان کې هغه عریش اوس هلته جومات جوړ کړی دی، هلته یو خیمه نبي کریم علیه السلام ته ولګوله د دعا دپاره. پیغمبر علیه السلام هغې کې ناست و عبادت به یې کو او لاسونه یې پورته کړه. ابوبکر صدیق صاحب وایي پیغمبر علیه السلام دعا کې دومره عاجزي وکړله او داسې دعا یې وکړله بدر میدان کې، خدای دا 314 کسان دي نو دوی مې راوستي دي، که چېرته غواړې چې ستا د نوم بقا پاتې شي نو بس دې خط وساته راته. مفتي صاحب ډېره مننه. مخکې تاسو ویله چې په دې وطن کې مونږ ټول دعا ته اړتیا لرو او ډېر داسې معمول هم ګرځېدلی که یو چا سره مخامخ کېږي بس دعا راته کوه. زه بیا یو بل څه هم وایم، زموږ چې کله د کرکټ لوبه هم خلک وایي دعا ورته کوئ، لوبغاړي خپل هم وایي دعا راته کوئ. خو دا دعا کول یوازې لاسونه پورته کول دي که نه په دې کې نور څه هم شته دی؟ دعا یو خو سړی باید د دعا په وخت کې نیت، اخلاص، ټول دا ټول شی نه په ذهن کې حاضر کی. او بل دا وایي چې زه د الله نه د ځان دپاره یا د یو چا دپاره یو شی غواړم او د ډېر اوچت ذات نه غواړم. نو په دې کې خو اول اودس ښه دی چې سړی ولري، بهتره خبر ده کوم وخت نو چې اودس ولري. بل مخ په قبله باندې کینی صاحب، بل د اتحیاتو په شکل باندې کینی، بل لاسونه که د سینې سره برابر داسې ونیسي، د سینې سره لاسونه برابر او دا لاسونه لپه ونیسي. بعضې خلک داسې نیولي، بعضې خلکو داسې نیولي لاسونه دعا کې، بعضې خلکو ډېر داسې که نه نامناسب انداز کې نه، لاسونه لپه ونیسي او د سینې سره برابر ونیسي او مخکې د دعا نه الله ته حمد ووایي، نبي کریم علیه السلام باندې درود ووایي. درود ټولو علماو اتفاقي فیصله ده چې د دعا د قبلېدو دپاره ښه طریقه او ادب د دعا دا دی چې سړی حمد وایي او درود شریف وایي نبي کریم علیه السلام باندې. بل دعا نه رد کیږي د هغې چا لکه موږ تاسو ویل کنه موږ ټول یو بل ته دعا کوو او بل چې کله یو بل نه اجازه مخلو دعا کوه، نو دا سړی باید پوه شي چې دې سړي یو ډېره لویه غوښتنه زما نه وکړله او د دغې غوښتنې کې باید زه ورسره مرسته وکړم. دا عادت نه وي، د الله سې ښه ټینګ کړي سړی ورته وایي چې ګوره دعا کوه او دا سره ګپ نه لګوم، ضرورت مو یاد کړه، یاد مو ساته. یو څه بل چې ډېر کله ځینې خلک وایي بس چې د رب نه مې دعا کړې ده خدای راته قبوله کړې ده، خو ځینې بیا ډېر وایي چې ډېرې دعاګانې مې وکړلې خو لا یې اوسه پورې
هغه نتیجه نه ده راکړل. زه به خپلو خویندو ورونو ته یو خبره وکړم جناب صافی صاحب، دا ستونزه ډېرو ملګرو سره شته دی چې یاره دعا کومه دعا مې نه قبلیږي، کلونه وشو یو شی غواړم نه کیږي. نو یو به دا ووایو چې ان الله لا یضیع اجر المؤمنین ان الله لا یضیع اجر المحسنین. دا دعا دا ښه کار دی، دا عبادت دی، دا رد کېدو والا نه دی، اجر شته دی. اجر یې په دې معنا باندې چې یا خو به دغه کار ستا په خیر نه وي، الله تعالی ته د دې علم شته چې دا زما د دې بنده په خیر باندې نه دی، نو ځکه یې نه کوي. ځنډېدلی دی یو چې دا د دې بنده په خیر باندې مې نه دی، نو ځکه یې نه کوي. دویم دغه کار چې اله العالمین چې دی دعا کوي او الله یې نه ورکوي، نو دویمه خبر دا ده چې دغه دعا د دې په هغه مناسب وخت کې قبلی، مناسب وخت کې شاید کلونه پکې ولګېږي. درېیمه خبر دا ده چې د دغې دعا چې دا انسان څه شی غواړي، دا دعا یې په ده باندې یو مشکل را رواني، د هغې مشکل د دفع دپاره الله تعالی دا دعا په کار راولي. یعنی د دې دعا په ځای باندې چې دا ورته قبوله کړي، هلته یو بل مشکل پرې را رواني، هغه دفع کړي. او څلورمه آخري خبر دا ده چې نبی کریم علیه السلام فرمایي چې څوک دعا کوي دعا یې نه قبلیږي، نو دی دې نه خفه کېږي، اله العالمین په قیامت کې ورته اجر ورکړي. تا د میزان کې به یو شی ورته کړي، اوس داسې شی دی، دا به ستا دعاګانې دي چې تا غوښتي دي او نه دي قبولې شوي. که دنیا کې وی خو فاني به و، دا دی اوس مې درته په کار راوستل. نو دعا غوښتل په کار دعا مسله کنه په دې کې خو د چا کوم زیان نشته دی. که دعا دغه نعمت څخه برخمن نشي خو اجر یې شته دی. غوره وختونو په اړه کې بحث وکړو چې که یو څوک د یو حاجت لپاره یا د ستونزې د مشکلاتو څخه د خلاصون لپاره د نعمتونو څخه د برخمن کېدو لپاره دعا غواړي، څو غوره وختونه یې که لیدونکو سره شریک کړو. یو موږ چې داسې ما اورېدلي وی کله چې امام نیت کوي جمع درېږي، همدغه مؤذن چې کله د تکبیر غږ کوي، په دغه وخت کې وایي دعا غوښتل غوره طریقه ده. او همدارنګه د شپې وختونه، آیا همدغه وختونه دي که نه نور غوره وختونه شته دي؟ د دعا دپاره بهترینه وخت مونږ مخکې په دې باندې خبره وکړله، د فرض منځونو نه وروسته دعا سړی وکړي. او بل دا چې د جمعې په ورځ باندې حدیث شریف کې راځي، صحیح حدیث دی چې الله تعالی یو خاص وخت ساتلی دی. بعضې ملګري وایي چې دغه وخت چې دی دا د دوو خطبو منځ کې دی، چې یوه خطبه وویلی شي د امام کینی، دې وخت کې یو سړي حاجت یې که نه په زړه کې دستي تیر کړي چې اله العالمین دا حاجت مې دی. څوک وایي نه دا د دې مانځه نه وروسته دی، څوک وایي د مازدیګر او د ماسپښین د جمعې او د مازدیګر ترمنځ دغه وخت د دعا دپاره دی. او هغه بل وخت چې ما یاد کړ او د شپې وخت، دا د اقامت وخت. دې وخت کې هم ماته څه خاص معلومات نشته دی او علماو ځکه مې به پوښتنه وکړه چې خلکو سره د وختونو په اړه نه داسې کوم معلومات نشته دی. او دې وخت کې احادیثو کې هم داسې زموږ د نظر نه څه نه دي تېر شوي کتابونو کې، خو بهترینه وخت کې یو سړی الله ته حاجت لري، موږ ټول حاجت لرو. بیا بعضې داسې حاجتونه صاحب چې هغه ډېر سړی بار بار غواړي، ضرورت یي چې دفتن دا کار شوی وی، نو دې دپاره بهتره او غوره خبر دا ده چې یو انسان د شپې راپاڅېږي، د شپې راپاڅېږي. علماو لیکلي دي که یو سړی د شپې الله ته راپاڅېږي په نیمه شپه کې او اوه شپې ورځې دی راپاڅېږي، اوه شپې او دی دا دعا وکړي، د خپله غوښتنه وکړي، نو اله العالمین یې نه رد کوي. چې د شپې په نیمه شپه کې راپاڅېږي. بل د علماو په مجلس کې دعا قبلیږي. او یا موازی د ختم د قرآن کریم د تلاوت نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو ذکر وشولو، د هغې نه وروسته دعا نه رد کېږي. نو دغه بعضې موازی دي چې هغه دوستان باید په دې باندې پوه شي. مفتي صاحب یو بله موضوع چې مخکې مې یاده کړه چې ځینې خلک وایي دعا کوم خو دعا مې اوسه پورې نتیجه نه ده ورکړې کوم، یو خو دغه اجر خبره شوله چې انشاءالله چې خدای تعالی ورته اجر ورکوي. خو بله موضوع که چیرې دعا نه قبلیږي یا نتیجه یې تر اوسه نه ده ورکړې، بېشکه چې هغې کې د انسان خیر نشته، الله تعالی په دې باندې عالم دی چې دا کار ځکه نه ده شوی. خو که بل اړخ ته سوچ وکړو، که د یو چا دعا نتیجه نه ورکوي، ځان ته باید څه ډول متوجه شي چې حتما کوم کیسه شته دی چې دا دعا نه د دعا د قبلېدو دپاره علماو چې لیکلی اول شرط اخلاص دی، او دویمه خبر پکې رزق حلال دی. نبی کریم علیه السلام فرمایي چې د چا په خېټه کې حرامه لقمه مړۍ پرتی نو د دعا نه قبلیږي. نو مونږ او تاسې ځان ته توجه هم دغه ده چې سړی اول خپل عبادت باندې فکر وکړي چې دا مونځ ما وکړلو، آیا دغه مونځ د قبلېدو دی؟ لکه مونځونه ډېر ضعیفه دي صاحب. بل دا اخلاص زما پکې څومره دی، بل جماعت سره مې کړی دی که نه دی کړی، او ورسره د دعا کې زما مقصد څه شی دی، بل دغه دعا کومه دعا ده که نه. بعضې کله داسې غوښتنې چې هغه شرعن مردوده وي، شرعن هغه درسته نه وي. نو د دعا دپاره بهترینه
عمل دا دی چې سړی ځان ته متوجي شي خپل په رزق باندې فکر وکړي رزق حلال ورته بل شرط مفتي صاحب دعا د چا لپاره غوښتلی شو رب نه د چا لپاره یې نه شو د کافرو دپاره د هدایت دعا شته دی خو چې کله مړه شي نو بیا د هغې د هدایت دعا نبی کریم قرآن کریم کې الله تعالی حضرت ابراهیم علیه السلام منع کړی خپل تره آزر ته چې نشي کولی ته هغې ته دعا وکړي نو دغسې حضرت نوح علیه السلام یې چې دا ستا د لیس من اهلک دا ستا د اهل نه نه دی پرېږدی نو کفارو ته په ژوند چې هغې ژوندي وي د هدایت دعا چې خدای هدایت ورته وکړي په نیغه لارې راولي مسلمانانو کې دا او پاتې شوله دعا مونږ نبی کریم علیه السلام ته هم کولی شو بله زما هدف همدغه انبیاو ته دعا کولی شو خدای درجات یې بلند کړي الله تعالی خو هغې بخلي دي په څه ډول دعا ورته اله العالمین درجات یې بلند کړي کنه آت محمدا الوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعه خدای اوچت مقامات ورته ورکړي خدای دا زمونږ د هدایت باعث چې ګرځېدلی دی هغې ته اوس دا دلته زمونږ تاسو په دې کابل کې شاهد شمشیره لیس ابن قیس ابن عباس پیغمبر علیه السلام د تره مسی دی صحابه کرام دي تمیم او جبیر رضی الله عنهما دې ته دعا پکار دی چې خدای دې ته خیر ورکړي دې درجات بلند کړي چې هغه خپل وطن یې پرېښوستلو راله دلته زمونږ د هدایت باعث شو مور پلارو ته سړی دعا کولی شي او دعا د هغې حق دی چې باید ویې کړي دوستانو ته یې کولی شي درې دعاګانې صافی صاحب روایتو کې راځي چې نه رد کېږي د پیغمبر دعا نه رد کېږي چې امتي ته دعا وکړي مالامال کېږي بس که د مغفرت و که د پیسو و که د هر شي وه او دا شوي دي روایتو کې شته بل د مور پلارو دعا نه رد کېږي چې مور پلار والدین یو چاته دعا وکړي که ښکاره وي که پټه دا نه رد کېږي او دریمه د یو مسلمان دعا بل مسلمان په حق کې په غیاب کې کنه زه استاد صافي صاحب ته دعا کوم صافي صاحب ما ته دعا کوي په غیاب کې ځکه دې کې لالچ نشته په دې کې څه مقصد نشته دی دا عبادت دی او د خپل عبادت سړی ولې ځان ته نه غواړي خو چې دا لوروینه ته په یو بل چا باندې کوي نو اله العالمین همدغه موضوع چې بیا ورسره کیسه راټولم کو یو خو ځان لپاره دعا غوښتل دي چې انسان یې د رب نه غواړي یو د یو بل چا لپاره دعا غوښتل څومره اجر څخه یو څوک برخمن کیږي ولې نه په دې کې اجر هم ډېر دی اخلاص پکې ډېر دی سخاوت پکې ډېر دی ځکه ځان لپاره نه غواړي یعنی ما مخکې مې ویله که نه یو سړی کولی شي چې دا شی د ځان دپاره وغواړي او اله العالمین هغه خو سخي ذات دی هغه خو هر شي ورکول والا الله دی نو چې دغه کس په غیاب کې یو مسلمان ته دعا کوي چې خدای د فلاني دا کار وکړه د فلاني دا حاجت پوره کړه د فلاني دغه ستونزه حل کړه فلاني ته دغه شی ورکړه نو دا د هغه باندې لوروینه ده او اله العالمین په دې باندې ډېر خوشحالېږي دا یو عظیم عبادت دی او دا د بل چا دپاره کول دعا نو دې کې شک نشته دی چې دا ډېر لوی اخلاص غواړي او ډېر لوی زړه غواړي او ډېر لوی سخاوت دی بله مفتي صاحب ډېره مننه کور ودان خدای دې اجر درکړي او تاسو هم مننه انشاءالله اوسئ لیدونکو له تاسې مننه چې راسره وئ نو په دې برخه کې مو د دعا په اړه بحث وکړ د دعا طریقه د دعا لپاره غوره وختونه د چا لپاره دعا غوښتلی شو اخلاص نیت پکې ټول لپاره مهم دی خدای تاسو ته اجر درکړي او دا برخه مو پای ته رسیږي لنډه دمه لرو بیرته راګرځو سلام درنو لیدونکو سهار مو بخیر د روڼ سهار خپرونه ده او د خبر برخه را رسېدلې ده نن په خبرونو کې تر ډیره تازه خبرونه دي چې درته به وړاندې کوم لومړی خبر هم د خوست ولایت څخه دی جزئیات د خبر له مخې وړاندې کوم د خوست په علي شورو ولسوالۍ کې نامعلومه وسلوالو د یوې کورنۍ 10 غړي وژلي دي د خوست د والي بیان ویلي چې دغه پیښه بیګا شپه د علي شورو ولسوالۍ په ابوخانې سیمه کې رامنځته شوې ده د یادې ولسوالۍ ولسوال ویلي دي چې په وژل شوو کې 2 سړي یو هلک او نورې ښځې او نجونې پکې شاملې دي چارواکي د پیښې علت شخصي دښمني یادوي خو سیمې ته امنیتي ځواکونه رسېدلي دي او د قاتلانو د نیولې هڅې روانې دي دویم خبر هم د اوچا په حقله باندې دی چې دوی بیا هم په افغانستان کې د اندېښنو په حقله باندې ویلي دي چې او همدارنګه یو شمېر کډوال چې هېواد ته راستنیږي دوی سره یې د مرستو په حقله باندې خبرداری ورکړی دی جزئیات یې بیانوو اوچا ویلي دي چې تېر کال 1.4 میلیونه افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر یا اوچا په یو خپاره کړي راپور کې ویلي چې دا کډوال له ایران او پاکستان نه راستانه شوي دي د اوچا له دې راپور وړاندې د کډوالو نړیوال سازمان له ایران څخه افغانستان ته په جبري او خپله خوښه د ستنېدونکو افغان کډوالو د ستنېدلو د بهیر د دوام خبر ورکړی ویلي و چې په تېر 2024 کال کې 1.2 میلیونه افغان کډوال له دغه هېواد څخه خپل هېواد ته ستانه شوي دي
نو تازه ویل شوي دي چې تیر یو کال کې 4 میلیون افغان کډوال د ګاونډیو هیوادونو څخه خپل هیواد ته راستنه شوي دي. دا خبر په داسې حال کې خپریږي چې د پاکستان او د ایران له لوري د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ په چټکۍ سره روانه ده. تازه دا هم ویل شوي دي چې اوس هم په پاکستان او په ایران کې افغان کډوال هلته ځورول کیږي. خو یو څه چې په دې مسله کې نوې خبره ده هغه موږ تاسې ولیدل چې د بهرنیو چارو البته د ایران د بهرنیو چارو وزیر کابل ته راغی او په افغانستان کې د بیلابیلو چارواکو سره د لیدو کاتو په ترڅ کې دوی ویل چې افغان کډوال د ایران څخه ایستل کیږي هم په باعزته شکل باندې به هیواد ته راستنیږي، خو په بشپړه توګه باندې دا چې په ایران او په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیولو لړۍ دې ودرول شي، لا هم په دې تړاو باندې نوی اقدام نشته. افغانستان بانک ویلي دي چې نن بیا هم د ډالرو لیلام کوي. نو تر دې وړاندې موږ تاسې ولیدل چې د دوشنبې په ورځ باندې 20 میلیونه په شاوخوا کې امریکایي ډالر د لیلام په ډول باندې وپلورل شول. تازه نن ویل شوي دي چې 22 میلیونه امریکایي ډالر د لیلاموي. جزئیات بیانوو چې موخه یې څه کیدلی شي. افغانستان بانک نن 22 میلیونه امریکایي ډالر لیلاموي. د افغانستان بانک ویلي چې د افغانیو د ارزښت ساتنې په موخه دغه مقدار ډالر لیلاموي. دوی له سوداګریزو بانکونو د صرافیو او د پولي خدمتونو له شرکتونو غوښتي چې په داوطلبۍ کې ګډون وکړي. دا په روانه اونۍ کې دویم ځل دی چې افغانستان بانک د افغانیو د ارزښت ساتنې لپاره ډالر د لیلام په موخه بازار ته وړاندې کوي. د دغه بانک رئیس وړمه ورځ د بانکونو له مسؤلینو سره په ناسته کې ویلي و چې افغانیو ثبات د کارونې په سر کې دی او هڅه کوي چې دغه ثبات هم وساتي. نو تازه د افغانستان بانک له لوري ویل شوي دي چې دوی بیا هم 22 میلیونه امریکایي ډالر د لیلام په ډول باندې پلوري. موخه یې هم د افغانیو د ثبات ساتل ښودل شوي دي او تر دې وړاندې هم لکه څنګه چې ما یاده وکړله دوشنبې په ورځ باندې هم امریکایي ډالر په ټوله کې د لیلام په ډول باندې پلورل شوي وو او دا بیا په داسې حال کې ده چې په وروستیو کې د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت ښکته راغلی دی، رالوېدلی دی. نو دغه هڅې په ټوله کې د دې لپاره دي چې د دغه چارې مخنیوی وشي او د افغانیو ثبات ته ثابت وساتل شي. په خوست او ننګرهار کې هم خبر دی چې ویل شوي دي د ښوونکو د معایناتو فیسونه ورته معاف کیږي. په خوست او ننګرهار کې ښوونکو ته د معایناتو فیسونه معاف شوي دي. د پوهنې وزارت وایي چې په دغه دواړو ولایتونو کې د پوهنې ریاستونو او ډاکټرانو اتحادیې داسې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي چې له مخې به یې ښوونکي د معایناتو فیسونه نه ورکوي. وزارت زیاتوي چې ښوونکي به د خپل هویت کارت په لرلو سره په ټولو شخصي کلینیکونو کې هر ډول معایناتو په برخه کې د وړیا خدمتونو څخه برخمن وي. دا لومړی ځل دی چې د ښوونکو لپاره د معایناتو فیسونه معاف کیږي. نو تازه په دوه ولایتونو ننګرهار او خوست کې ویل شوي دي چې ښوونکي کولی شي چې د خپلو همغه آیډي کارت یا هویت کارت سره دوی ورشي روغتیايي مرکزونو ته او پرته له دې چې د دوی څخه فیس واخیستل شي د دوی درملنه به کیږي. په دې هیله باندې چې دغه اقدام نورو ولایتونو ته هم وغځېږي او ځکه موږ تاسې وینو چې ښوونکي یو خو د معاشونو له پلوه تل د دوی شکایتونه دا وي چې معاشونه د دوی کم دي، امکانات ورته کم دي. نو که دغه اقدامات کیدلی شي نو دا د دوی لپاره ګټور دي. د هوا پیژندنې ادارې څخه هم خبرداری دی. په یو شمېر ولایتونو کې دوی د واورې او د باران په هکله باندې ویلي دي. د دې خبر جزئیات هم بیانوو. د هوا پیژندنې ادارې نن د هیواد په 19 ولایتونو کې د واورې او باران د ورېدلو اټکل کړی دی. د ټرانسپورټ او هوایي چلند وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دا ورښتونه په کونړ، نورستان، لغمان، کاپیسا، پنجشیر، بدخشان، تخار، کندوز، بغلان، میدان وردګ، پروان، سمنګان، بامیان، بلخ، سرپل، غور، فاریاب، جوزجان او بادغیس کې اټکل شوي دي. سرچینې ویلي دي چې د اټکل له مخې واوره به په بېلابېلو ولایتونو کې 10 تر 40 سانتي مترو او باران به له 15 تر 15 ملي مترو پورې ووري. نو په 19 ولایتونو کې ویل شوي دي چې باران او واوره به وریږي. نو هیوادوال کولی شي چې د دغه خبرداري یا د دغه اټکلیز پیغام د خپرېدلو سره دوی هغه هیوادوال چې د په اوبیزو سیمو یا هم د سیندونو پر غاړه باندې د دوی استوګنې ځایونه دي دوی هم پاملرنه وکړي. نور هیوادوال هم کولی شي چې د سړې هوا د مخنیوي لپاره له وړاندې ځان ته تدابیر ونیسي. بل خبر هم د حکومتي چارواکو په هکله باندې دی چې د یو شمېر خلکو لخوا د نظرونو څرګندونه بیا هم د دسیسو جوړونو په هکله باندې دی. ځینې حکومتي چارواکي ادعا کوي چې په ولس کې د نفاقه چونې ځینې بهرنۍ دسیسې شنډې کړي دي. دوی د قومونو او قبایلو وزارت په نوښت د ملي یووالي تر سرلیک لاندې یوه غونډه کې وایي چې له واحد ملت پرته د سرپرست حکومت لپاره قومي او ژبني مسایل مهم نه دي او له همدې کبله په بهر کې له میشتو سیاسونو هیواد ته د راستنېدلو غوښتنه یې کړې ده.
نو تېره ورځ د قومونو او قبایلو چارو وزارت په نوښت باندې غونډه رابلل شوې وه. په دغه غونډه کې له ټولو بهرمیشتو سیاسونو څخه غوښتنه وشوله چې دوی د هېواد ته راستانه شي او په ټوله کې د خپل هېواد لپاره یو ځای کار وکړي. همدارنګه دوی د یاده وکړله چې ځینې کسانو چې غوښتل چې په هېواد کې نفاق واچوي د حکومتي چارواکو ترمنځ دوی دغه دسیسې شنډې کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم له بهرمیشتو سیاسونو څخه د بهرمیشتو افغانانو څخه غوښتنه شوې ده. حتی په دې تړاو باندې اسلامي امارات یو کمیسیون هم جوړ کړی دی چې په ترڅ کې ټول هغه سیاسون چې له هېواده بهر دي نو د دوی څخه غوښتنه شوې ده چې هېواد ته دې راشي. د امر بالمعروف وزارت په هکله باندې هم خبر دی. امر بالمعروف وزارت د بشري حقونو، بیان ازادۍ او امنیتي پیښو په تړاو د یونما وروستی راپور له حقیقته لرې او په تړاو یې اندېښنې بې ځایه بللې دي. یاد وزارت په دې اړه غبرګون کې له یونما غوښتي چې په خپلو راپورونو کې افغانانو دیني او کلتوري ارزښتونه په پام کې ونیسي او له بې ځایه او له حقیقته لرې نیوکو څخه دې ډډه وکړي. یونما تېره ورځ د 2024 زېږدیز کال وروستیو 3 میاشتو په تړاو راپور کې د بشري حقونو د ښځو او رسنیو وضعیت په تړاو اندېښنه ښودلې ده. نو د یونما له لوري تېره ورځ راپور خپور شوی و. یونما هر 3 میاشتې وروسته د افغانستان د وضعیت په هکله باندې راپور چمتو کوي او بیا دوی په خپله غونډه کې وړاندې کوي. د تېرو 3 میاشتو په راپور کې هم دا ویل شوي و چې په افغانستان کې د دوی په بیان باندې چې بشري حقونه نقض شوي دي او رسنیو ته د بیان ازادۍ حق نشته دی. یو شمېر نور موارد یاد کړي وو چې دا بیا د امر بالمعروف او نهي المنکر وزارت له لوري رد شول او دوی ویل چې دا یوازې داسې یو مسایل دي چې دوی یې په ناخبري شکل باندې په خپلو راپورونو کې راخلي او له حقیقته لرې مسایل دي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ، کله د خپرونې وروستۍ برخې ته راورسېدو او دا د پوښتنې برخه ده. په دې برخه کې موږ هڅه کوو چې د بېلابېلو ادارو اړوند فعالیتونه، د هغوی اړوند کارونه او کله کله چې یو نیمه برخه کې پوښتنې وي یا هم ګیلې وي یا هم غوښتنې وي نو دا ټول یې ورسره شریکوو. نن مو یادونه کړې وه چې خپرونه کې به راسره د امر بالمعروف وزارت ویان د ښاغلی سیف الاسلام خیبر صاحب وي او له ښه بخته دا د سټوډیو ته رارسېدلی دی. نو یو شمېر موضوعاتو باندې ورسره بحث او خبرې لرو. تاسې هم راسره تر پایه لیدونکي اوسئ. خیبر صاحب ستړي مه شئ، بخیر راغلی. مننه، تاسو هم ستړي مه شئ، سلامت اوسئ. ډېره مننه. کورودان خیبر صاحب، امر بالمعروف وزارت لخوا چې کوم فعالیتونه عموم کې ترسره کیږي، ځینې برخو ته به زه وروسته راشم، خو په همدې وروستیو کې هغه فعالیتونو ته چې ډېره زیاته توجه ده یا هغه کارونو ته یا ډېر زیات تاکید ورباندې کیږي، ښه به دا وي چې له تاسې یې واورو. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړي قدم کې تاسو ته د شمشاد ټولو کارکوونکو مسؤلینو او ټولو هیوادوالو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو وزارت ته کاري ساحه خورا ډېره پراخه ده. خو زه به ځینو شیانو ته اشاره وکړم هغه چې زیات تمرکز دی ورباندې او یا په وروستیو کې په هغو برخو کې موږ ډېرې لاسته راوړنې لرو. په هغوی کې یوه برخه د خلکو شکایات دي چې په وروستیو کې تقریبا په ډېره کچه باندې د دې وزارت د شکایتو اورېدلو معینیت د خلکو شکایتونو ته رسیدګي کړې ده. دویمه برخه د ښځو حقوق دي چې هغه د مهر، میراث او د اجباري ودونو مخنیوی، په کورني تاوتریخوالي کې د ښځو حقوق ورکول او د دغه تاوتریخوالي څخه د دوی مخنیوی. او یو بله مهمه برخه بیا په ټولنه کې د کوډګرانو، جادوګرانو او د هغه خلکو مخنیوی دی چې د خلکو د دوکه کولو، فریب دپاره غیر شرعي کړنې ترسره کولې. یوه بله برخه بیا د قومونو یا کورنیو ترمنځ اوږدمهاله بدۍ، دښمنۍ دي چې هغه په صلح باندې بدلې سوي دي. د دې ترڅنګ بیا د معروفاتو اقامه ده چې د هیواد په ډېرو سیمو کې خلکو ته عامه پوهاوی د ښځو د حقوقو په اړوند، د لمانځه په اړوند، د زکات یا د ظاهري جوړښت، سیرت او صورت په تړاو باندې محتسبینو ورکړی دی. او د منکراتو د مخنیوي یو بل برخه د اخلاقي مفسداتو مخنیوی دی چې په پراخه پیمانه په دې روان کال کې محتسبینو په دې کې ډېرې لاسته راوړنې ترلاسه کړي دي او ډېر اخلاقي مفسدات په ټولنه کې له منځه وړي دي. او یو بل شی بیا د معروفاتو په اقامه کې په دعوت کې ډیروالی دی. یعنې د امر بالمعروف وزارت محتسبینو
د تیر کال په پرتله سږ کال دعوتي مجال پراخه کړی دی. مثلا مساجدو ته ورځي، د امامانو سره ګډې ناستې کوي، د ځوانانو سره مجلسونه کوي، له تجارانو سره مجلسونه کوي، قومي مخورو، مطرحو څیرو، سیاسیونو سره مجلسونه کوي. دا د دې دپاره چې د امر بالمعروف کار یوازې د یو محتسب یا د یو وزارت کار نه دی، بلکې دا د ټولو مسلمانانو دیني وجیبه ده. نو هغوی و دې کار ته رابلل، په دې کې محتسبینو ډېر ځان ستړي کړی دي، هلې ځلې کړي دي او هڅې کړي دي. دا هغه څه دي چې پر دې ټولو برخو باندې د یاد وزارت تمرکز ډېر دی او ډېرې لاسته راوړنې ترسره کړي. ډېره مننه خیبر صاحب. غواړم چې همدغه 5-6 برخې چې تاسو یادونه وکړه بحث هم پکې وکړو. راځئ لومړی دا د ښځو برخونه راپیل کړو. عام باور دا دی، فکر دا دی چې امر بالمعروف وزارت د ښځو پر وړاندې یعنې هغه فرمانونه چې صادریږي یا که ووایو چې د دوی د کار سره یا د نورو برخو سره ضد کې واقع دی یا علاقه نه لري. خو دلته ځینې یادونه وشوه چې مثلا د مهر اجباري ودونو یا په بدو کې ورکړه. نو څومره مخنیوی شوی دی د دغې برخې او په دې برخه کې رښتیا هم کوم چې عام فکرونه دي باور دی همدغسې څه دي؟ لومړی به زه ووایم عام باور په 2 قسمه دی. یو ولسي باور دی، یو د هغه استخباراتي ادرسونو چې موږ په اصل کې رسنۍ ورته ویلی مسو، د هغه ادرسونو له لورې پاشل سوی باور دی. دا دوه ډېر تفاوت سره لري. که زه راسم د ښځو په اړوند چې د خلکو ذهنیت څنګه دی یا له هغه خارجي ادرسونو د تبلیغاتو د اورېدنې په وجه باندې د دوی په ذهنیت کې د امر بالمعروف وزارت څنګه معقول سوی دی. ګوري د دې وزارت په قانون کې په ښځو هیڅ قسم محدودیت نشته. د دې وزارت د قانون ډیره برخه د ښځو پر حقوقو راڅرخي. هغه یوازینی شی چې په دې قانون کې باید خلک یې وستایي، هغه هم ډیری برخه د ښځو حقوقو ته ورکول سوې ده. مثلا ښځه د شریعت یا د اسلام د مبارک دین په اساس باندې د واده انتخاب حق لري. دا په افغانستان کې د کلتورو، دودونو، رواجونو، ناسمو رواجونو یا جګړو یا مختلفو نظامونو د راتګ په وجه باندې دا حق له ښځو اخیستل سوی و. یو ښځې حق نه لري چې د واده په انتخاب کې خپله رایه مخته کړي. خو دغه ظلم د کورنۍ لخوا ورسره کېږي. د کورنۍ لخوا کېږي، بلکې دلته یو عامه فکر داسې خپور و. حتی که یو چا خپل لور ته ویلي وی چې لوره څوک دې خوښ دی په دې مجال کې، دا یو عیب بدل کېدله، در حال چې شریعت اجازه ورکړې. دې وزارت دغه اساسي حق خو ښځې ته ورکړی دی. په جبر باندې ښځې ودېدلې، مثلا د ډېرو پیسو په مقابل کې پلورل او کم عمره جنکۍ داسې خلکو ته ورکول چې هغه عمر بیا د نیکه په ځای باندې و، د دې به خوښه نه وه. د ورور یا د پلار د بدۍ په بدل کې خور یا لور ورکول، دا شیونه عادي خبره وه چې دې وزارت یې مخنیوی کړی دی او قانون کې هم ذکر شوي دي. بله خبره د ښځو د حقوقو میراث دی چې د دې حق نه په افغان ټولنه کې له لسیزو خویندې محرومې وې، دوی ته نه دی ورکول سوی. یعنی اوس زه نه وایم چې دا هر څه اوس 100% سوي دي، ولې خو قانون جوړ سوی دی او په تطبیق کې موږ مکلف یو. خیبر صاحب دغه دوه موضوعات چې یو د مهر مسله شوه، بل د اجباري ودونو یا د بدو ورکړه، دې کې مخنیوی شوی دی. خلکو ته یو عامه پوهاوی هم شته دی یا مثلا وایي چې قانون شته دی او څوک د پوښتنې شته دی. خو د میراث برخه کې بیا کوم څه شوي دي؟ موږ د میراث په برخه کې په درېیمو کلونو کې د میراث او مهر دواړو په برخه کې 25,000 خویندو ته حقوق ورکړي دي. دا هغه ارقام دی چې د روانو 4 میاشتو ارقام ځینې استثنا دي. دا نو بیا هغه خویندې به چې شکایت به یې کړی، یا دوی شکایت کړی دی یا یې خپلوانو شکایت کړی دی او یا هم محتسبینو ته د دریم کس له لورې شکایت رسېدلی دی چې فلاني ځای کې داسې پیښه ده، غوښتنه شوې ده، هغوی ته بیا موږ رسېدګي کړې ده. خو ډېره برخه یې داسې ده چې خپله خویندو شکایت کړی دی. خیبر صاحب دا ډېرې ښې برخې دي او ټول ورته خوشحاله دي او بیا په ځانګړې توګه خویندې چې دوی د مهر کم حق چې د هغه ترلاسه کړي، اجباري ودونو مخنیوی وشي، بدو کې د ورکړو او یا مثلا زیات ولور پرې اخیستل چې دغه جنجالونه ختم شي. خو یو ګیله چې کېږي هغه د کار برخه کې ده. په دې برخه کې څه ځواب ورته ورکوئ؟ موږ د ښځو د کار چې حجاب مراعت وي، شرعي اصولو ته ژمنتیا وي، هېڅ ستونزه مخالفت نه لرو. موږ دا اوس هم په کابل کې ډېرې خویندې لرو چې خپلې هټیانې لري، خپل دوکانونه لري، لیسه مریم ده یا په ځینو نورو ورته تجارتي مارکیټونو کې. هلته محتسبین ځي فقط د اختلاط چې نارینه او زنانه ګډ ونه اوسېږي او د حجاب مراعت. دغه دوه شیونه زموږ اصل دی. له دې نه پرته د ښځو د کار د مخالفت یا د مخنیوي
موږ کوم هغه لرو او نه ورسره دي کې دې ته کومه لیوالتیا لرو بلکې زمینه هم ورته مساعدو. بله خبره دا ده که تاسو ګورئ د نظام په چوکاټ کې ډېرې خوندې کار کوي. مثلا داخله وزارت مربوط په ډېرو برخو کې که د پاسپورټ برخه راواخلو، که د هوایي چلند د وزارت یعنې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت برخه راواخلو، په میدانونو کې د خویندو برخه ده. همداسې په پولیو کې وغیره وغیره وزارت صحت عامې سره د خویندو برخه ده. موږ د دې مخالف نه بلکې 100% موافق یو. فقط عمده شرایط اختلاط مخنیوی او حجاب مراعاتول. بله برخه د شکایتونو د اورېدو ده. بله یو معلومات دا چې تېرو 10 میاشتو موده کې ډېرو شکایتونو ته رسېدنه شوې ده. دغه شکایتونه څو برخو کې دي او څوک شکایت کولی شي یا غوښتنه کولی شي؟ په دې برخه کې داسې ځانګړې کټګورۍ شته دی هغه خلک شکایتونه کولی شي که نه هر سړی کولی شي؟ شکایتونه په مجموع کې 3 برخې لري. یو داسې شکایت دی چې ملکي کس له ملکي نه شکایت کوي، دا محاکمو ته ځي. یو داسې شکایت دی چې نظامي کس له نظامي نه شکایت کوي، دا بیا نظامي محاکمو ته ځي. یو داسې دی چې ملکي کس له نظامي نه شکایت کوي، دا زموږ وزارت ته راځي. یا نظامي له ملکي څخه شکایت؟ نظامي خو به له ملکي څخه تر ډېره شکایت ونه کړي. که نظامي له ملکي نه وکړي د هغوی دپاره محکمه د حقوقو محاکمې دي. سته داسې کله کله پیښیږي، کله کله استثناات ښایي وي. او بالکل، ځکه دا نظام خو د جمهوریت نظام نه دی چې هر سړی له خپل زور او قوت نه استفاده وکړي. نو ډېری ملکیانو نظامیان تر غاړو نیولي دي په محاکمو کې چې ما حق دی ها دی دا داسې پیښې راغلي دي. نو کله که دغه شکایتونه زموږ مربوط کیږي. په تیرو 10 میاشتو کې چې د 1403 لمریز کال د حمل د اولې نیټې او د جدي تر وروستۍ نیټې د دې شکایتونو په برخه کې موږ تقریبا 14170 شکایتونو ته رسیدګي کړې ده. له همدغه شمېرې څخه 4000 شکایتونه حل سوي دي. یعنې 4000 ستونزې په 10 میاشتو کې حل کول داسې وړه خبره نه ده. ظاهرا دا ډېر یو ناچیزه شی دی، ولې خو یوه موضوع حل کول خلک کلونه ورباندې نیسي، بیا 4000 مسایل حل کول ډېره ګرانه خبره ده. په دې کې داسې شکایتونه شته چې په زرګونو تعداد اوس هم د تحلیل او د بررسۍ تر ریاستونو کې تر کار لاندې دي. او بعضې داسې شکایتونه راغلي دي چې هغه زموږ مربوط نه وه، هغوی ته موږ لارښوونه او سپارښتنه کړې ده چې فلاني محکمې ته مراجعه وکړئ. ځینې داسې شکایتونه هم شته چې یو کس یا شاکي شکایت کړی دی خو بیا ورک سوی دی، هغه شکایت هم داسې موقوف پاتې دی. نو د شکایتونو په برخه کې یا د وزارت ته پوره صلاحیت ورکول سوی دی او په خپلو د شکایت په برخه کې په څېړنه کې خپلواک دی او ټولې پرېکړې په داسې شکل باندې دي چې شاکیان ټوله خوښ دي. یعنې ځینې رسنیو د ځینې شاکیانو سره راپورونه اخیستي دي چې مثلا تاسو د دې وزارت د شکایتونو له برخې څخه څومره خوشحاله یاست. هغوی په ډېر ډاډ ورته ویلي چې موږ خپل شکایت راوړی دی او هغه مو د امارتي کس نه راوړی دی، هغه کس تر غاړه نیول سوی دی یا محکمه سوی دی یا زما حق ځینې اخیستل سوی دی. بله خیبر صاحب، خلکو سره د چلند خبره وشوله. یو خو هغه د شکایتونه چې څوک کوي هغوی ته رسېدنه ده، یو عموم کې خلکو سره د چلند د امر بالمعروف وزارت د مختصبینو لخوا نه ښارونو کې تر ډیره دغه مسله دومره تیزه نه ده، یا هغه چلند ورسره ډیر ښه دی بیا په مرکز کې یا په ولایتي مرکزونو کې، خو کلو ولسوالیو کې لږ خلک ګیلې کوي، شکایتونه کوي چې لږ رویه ورسره تیزه ده، چلند ورسره تیز دی. په دې برخه کې کوم څه شریک شوي دي؟ موږ د نورو شکایتونو ترڅنګ د خپل محتسب شکایت هم اخلو. که یو ولسي کس له محتسب نه شکایت وکړي هغه هم اخلو. او په دې مجال کې ډېری محتسبین د وزیر صاحب په مستقیم فرمان منفق سوي دي چې ناسم برخورد به کوي یا له قانون تر چوکاټ به اوښتی و. زه دا منم چې اطرافي او اکنافي سیمو کې شاید داسې سوي، ځکه ډېری وخت په بازارونو کې په افغانستان کې حالات یو قسم وي، اطراف بل قسم وي، خو د وزارت پالیسي او تګلاره دا نه ده. او شعار هم دا ده چې د امر بالمعروف وزارت مختصبینو کار توصیه ده چې خلکو ته یې وکړي، خو کله کله بیا په تاوتریخوالي باندې بدل شي. دا وجوهات لري. یو وجه د هغوی دا ده چې ما وویله 20 کاله دلته داسې کار سوی دی چې په دې باندې میلیاردونه ډالره نړیوالو مصرف کړله چې دغه اړخ یا دا بود بیخي ناکام معرفي کړي. بله وجه دا ده چې درګرده اوس هم د غرب میډیا، د غرب استخباراتي سیستمونه دا اوس هم درګرده لګیا دي چې دغه وزارت بدنامه کړي، محتسبین یې بدنامه کړي.
نو کله کله د محتسب او د یو عام سړي ترمنځ په یو شي باندې د سوء تفاهم ترمنځ کله کله تاوتریخوالی رامنځته کیږي خو موږ دې ته اجازه نه ورکوو نه محتسب ته د کوتک او نه د توپک اجازت ورکړی دی محتسب یوازې د ژبې اجازت لري او قرآن هم موږ ته دا وایي چې تاسو دعوت کوئ په احسنه طریقه سره یې وکئ او په نیکۍ سره یې وکئ موږ محتسبینو ته وایي که د یو چا لخوا تا ته یو څه وویل سي د اجر په خاطر هغه واوره خو سر نور باندې ګرځوه او ښایي چې ډېر تاثیر هم توصیه وکړي نسبت دې ته چې زور زیاتي نه کار واخیستل شي یا ذهنونه نور هم بدل شي خیبر صاحب ډېره مننه غوښتل مې چې د کوډګرانو جادوګرو همدارنګه د قومونو کورنیو ترمنځ د صلح مسله او هم د عامه پوهاوي ښوونځیو مساجدو نورو اداراتو کې په دې هم بحث وکړو خپرونې وخت را سره نور پای ته ورسوي انشاءالله راتلونکي کې بیا په دې باندې خبرې ولرو ډېره مننه سلامت اوسئ کور ودان خوشحاله اوسئ لیدونکو له تاسې هم ډېره مننه چې 2 ساعتونه زموږ د خپرونې لیدونکي وئ په همدې سره د روڼ سهار نننۍ خپرونه مو پای ته رسیږي تر بلې ورځې لوی الله مو مل له لیدلو مو مننه